د ستر څښتنطلب سپېڅلي نامه د هلمند ملي راډیو تلویزیون او همدارنګه ژغ راډیو محترم اوریدونکو، نن د چهارشنبه ورځ د لومړی درسي ساعت د شپږم ټولګي ریاضي ده. زه اجمل غفوري تاسو ته دا درس وړاندې کوم. هیله ده چې د توجه وړ مو وګرځي، لکه څرنګه چې په دې تېر درس کې موږ تاسو ته نسبت پر موضوع یو څه بحث وکړ او ځینې مثالونه مو حل کړل، نو نن راځو هغه پاتې موضوعات چې پاتې دي پر هغو باندې بحث سره کوو. زموږ تاسو ته نن موضوع ده معکوس نسبتونه. تاسو د خپل کتاب څلور اویایمه صفحه پرانیزئ، راواخلئ کتابونه مو، راځو خپل په درس باندې شروع کوو. ښه، تېره ورځ موږ تاسو پر نسبت باندې یو څه بحث وکړ. موږ تاسو ویل د دوو همجنسه کمیتونو ترمنځ یو رابطه راښیي چې لومړی کمیت د دوهم کمیت څو چنده او یا هم دوهم کمیت د لومړي کمیت څومره برخه ده. پر هغه مو بحث وکړئ، مثالونه مو ډېر پکښې کېول. نو نن راځو د معکوس نسبت سره اشنا کېږو چې معکوس نسبتونه څه شی دي او څه استفاده موږ ته ځینې کولی شو. راځو زه بیا په لومړي سر کې لږ تاسو ته واضح کړم معکوس نسبتونه کم نسبتونه دي و به پیژنو. معکوس نسبتونه ښه، د هر نسبت ضربي معکوس ته معکوس نسبتونه وای. ډېر اسانه ساده تعریف یې دی. راځو په ریاضي کې موږ تاسو دوه ډوله معکوس لرو، یو چې دی جمعي معکوس دی او بل ضربي معکوس دی. د معکوس ډولونه به زه دلته تاسو ته ولیکم، د دغې موضوع سره به لږ اشنا سئ، په هغه خبرو بیا خپله سر خلاصېږي. ښه، یو موږ تاسو وایو چې جمعي معکوس دی بل ضربي معکوس دی. جمعي معکوس او بل ضربي معکوس دی. ضربي معکوس ښه، جمعي معکوس څه شی دی؟ چې یو عدد دته ورته عدد وسي خو په کټ علامه یې توپیر سره ولي. د مثال په ډول که چېرې موږ تاسو ته یو څوک وایي چې د پنځه د عدد جمعي معکوس راته ولیکئ، نو موږ تاسو وایو چې دا مساوي دي په منفي پنځه سره. ګورئ، که چېرې موږ تاسو فقط د یو عدد و علامې ته تغییر ورکړو، نو موږ تاسو ته د هغه عدد جمعي معکوس په لاس راځي. او که چېرې موږ تاسو یو عدد سرچپه کړو، نو موږ تاسو ته د هغه ضربي معکوس په لاس راکړي. د مثال په ډول که چېرې موږ تاسو ولرو پنځه، د مثال په توګه که چېرې ولرو د پنځه عدد، اوس د دې ضربي معکوس نو څه شی دی؟ موږ تاسو په ریاضي کې یو قانون لرو، موږ تاسو وایو چې هر عدد چې مخرج ونه لري مخرج یې څو دی؟ یو دی. نو اوس دغه عدد خو پنځه یې پر یو دی، نو که چېرې موږ تاسو غواړو چې د ده ضربي معکوس ولیکو، نو څه مې کړو؟ دی سرچپه کوو، یو پر پنځه، یو پر څو باندې؟ پر پنځه باندې. نو اوس موږ تاسو د ده څه شی په لاس راوړو؟ ضربي معکوس مو په لاس راوړو، دا عدد مو سرچپه کوي. نو راځو معکوس نسبتونه هم انشاءالله چې تاسو به د دغه وضاحت څخه خامخا پوه سوي یاست چې ضربي معکوسونه کم معکوسونه دي. موږ تاسو ویل د هر نسبت ضربي معکوس د هغه څه شی دی؟ معکوس نسبتونه. د مثال په ډول که چېرې زه وایم چې پنځه یې پر اووه، تاسو یې فرض کړئ چې دا یو نسبت دی. نو که چېرې زه غواړم چې د ده ضربي معکوس په لاس راوړم څه په کوم؟ یا د ده معکوس نسبت په لاس راوړم څه په کوم؟ دا سرچپه کوم. د پنځه یې پر اووه څخه دا څه شی کم حالت ته اړوم؟ اووه یې پر پنځه حالت. اوس دا نسبت چې دی، د دې نسبت څه شی دی؟ ضربي معکوس دی. یا هم موږ تاسو موضوع مو ده معکوس نسبتونه. نو دغه نسبت د دې نسبت معکوس دی، دا یو د بل څه شی دی؟ معکوس نسبتونه دي. راځو یوه خبره بله چې د معکوس نسبتونو په هکله ډېره مهمه ده. هغه دا ده چې کله چې موږ تاسو کله چې دوه معکوس
نسبتونه سر ضرب کړو نو جواب یې له یو سره مساوي کېږي. نو معکوس نسبتونو په هکله دا خبره ډېره مهمه ده چې کله موږ تاسې دوه معکوس نسبتونه سره ضرب کړو نو حاصل یې څو راوځي؟ حاصل یې یو راوځي. اوس راځو مثال یې وایي چې واقعاً هم همداسې کېږي که نه کېږي. تاسې د کسرونو د ضرب عملیه لوستې ده او همدارنګه د اختصار عملیه مو هم پنځم ټولګي کې لوستې ده. نو موږ تاسې کولای شو چې د دغه عملیو څخه په استفادې سره دوه معکوس نسبتونه ضرب کړو. ښه، اوس پنځه یې پر اووه، دا یو نسبت دی. د ده معکوس نسبت څو دی؟ اووه پر پنځه. اووه پر پنځه که چېرې د ده صورت مخراج ته او مخراج یو صورت ته پورته کړو نو په دغه وخت کې موږ تاسو ته د ده معکوس نسبت څنګه کېږي په لاس راځي. ښه، تاسې د اختصار عملیه هم لوستې ده او همدارنګه دا مو هم لوستې دي چې موږ تاسو دوه کسرونه چې کله د ضرب په حالت کې موږ تاسو کولای شو چې د یوه صورت د بل د مخراج سره اختصار. نو راځو د اختصار د عملیه څخه په استفادې سره ګورو چې دغه عدد پنځه دی، پر خپله پنځه ویشل کېږي. همدارنګه د دا بل معکوس نسبت مخراج هم پنځه دی چې پر پنځه ویشل کېږي. نو دا به یو د بل سره څنګه کړو؟ اختصار. او یو به هم د اوه سره اختصار کړو، یو وه هغه وه، یو وه هغه وه. اوس که چېرې موږ تاسو د ضرب د عملیې څخه استفاده کوو نو موږ تاسو ویلي دي چې د ضرب په عملیې کې موږ صورت په صورت کې ضربو او مخرج په مخرج کې ضربو. اوس نو یو چې په یو کې ضرب کړو دا یو، او یو چې په یو کې ضرب کړو دا بیا هم څو؟ یو. اوس نو کله چې د یو عدد د یو پر عدد وویشو حاصل یې څو راوځي؟ یو راوځي. نو د معکوسو نسبتونو کې دغه یوه خبره زموږ تاسو اضافه زده شول، هغه دا ده چې کله موږ تاسو دوه معکوس نسبتونه سره ضربوو حاصل یې څو راوځي؟ یو راوځي. ځکه د یو د بل ضربي معکوسونه دي. نو کله چې د اختصار او ضرب عملیه سرته پر ورسو په نتیجه کې موږ تاسو ته د دې جواب څو په لاس راځي؟ یو په لاس راځي. راځو د نسبت موضوع تقریبا خلاصه شول، اوس راځو د تناسب موضوع ته. تناسب هم د نسبت د ډېرو مهمو موضوعاتو څخه دی. تقریبا موږ د تناسب څخه په استفادې سره ډېر شیان په ریاضیکي مسایلو کې حلولی شو او د ډېرو شیان جوابونه په لاس راوړلی شو. نو راځو د تناسب سره به لږ اشنا شو. ښه، تناسب ډېر اسانه تعریف هم دی. د تناسب موږ ته څه شته وایي؟ د دوو نسبتونو مساوي والي ته تناسب وای. د دوو نسبتونو مساوي والي ته څه وای؟ تناسب وای. ډېر اسانه او ساده تعریف دی. اوس راځو د مثال په توګه زه که چیرې وایم چې یو په نسبت د دوه، دا که چیرې موږ تاسو مساوي کړو د تناسب سره، مثلا درې په نسبت د شپږ، که چیرې دغه د دوه دغه نسبتونو تر منځ که چیرې زه ستاسو پوښتنه وکړم چې دا یو پر دوه څه شی دی، تاسو سل په صد راته وایاست چې دا یو نسبت دی، او که پوښتنه درته وکړم چې درې پر دوه څه شی دی، بیا به هم ستاسو جواب دی چې دا یو نسبت دی. اوس نو که چیرې د دوو نسبتونو تر منځ د مساوي والي علامه راغله، د څه شي علامه راغله؟ د مساواتو علامه راغله. نو په هغه صورت کې موږ تاسو وایو چې دغه څه شی بلل کېږي؟ تناسب. نور نو بیا موږ نسبت نه سو ورته ویلی، تناسب ورته وایو. ښه، اوس راځو په تناسب کې یوه اصطلاح ډېره زیاته کارېږي چې طرفین وسطین. طرفین وسطین، تاسو د مکتب تر پایه پورې کله ریاضي لولئ نو د وسطین او طرفین د موضوع سره ډېر زیات مخامخ کېږي، او دا تقریبا تر یو حده پورې یو څه ځینې زده کوونکو ته ګونګه هم وي. نو راځو، ډېره اسانه موضوع ده. موږ تاسې که چېرې تاسې د نسبت په لومړي درس کې توجه کړي، موږ تاسو ویل چې موږ تاسو یو د نسبت دغه کومه عملیه چې ده دا موږ په پنځو علامو سره ښوولی شو.
نو اوس راځو د هغو پنځو علامو څخه د تقسیم علامې پنځه خو موږ تاسو د درو علامو په مرسته د نسبت عملیه ښوالی شوی. اوس راځو د هغو درو علامو څخه یوه خو دغه علامه ده، هغه دوهم علامه چې دوه ټکي سر پر سر دي، د هغې علامې څخه استفاده کوو. ترپین وستین واضحا موږ تاسو ته معلومېږي. ښه، دا داسې لیکلی شم چې یو په نسبت دوه، ځکه موږ تاسو دوه ټکي سر پر سر هم ویلي وو چې دا هم د تناسب یو څه شي ده، یو علامه ده د نسبت. اوس راځو دا مساوي ده، یاد مساوي مو ولیکئ. دلته د دې پر ځای بیا لیکم چې درې په نسبت شپږ، تقریبا ټول شیان واضح دي. اوس موږ تاسو یو دوې اصطلاحګانې لرو چې یو طرفین، یو څه شي طرفین، او بل دي وسطین. وسطین چې وروسته موږ تاسو ته تناسب په خاصیتو کې هم دغه دوې اصطلاحګانې لولو، یو ډېر مهم خاصیت یې دی، هغه هم لولو. ښه، راسه طرفین او وسطین څه اوس په دغه تناسب کې موږ تاسو طرفین او وسطین څنګه معلومو؟ ښه وګورئ، متوجه سئ، د یو عدد، د یو عدد او د شپږ عدد، د یو عدد او د شپږ عدد که چېرې موږ تاسو وګورو، آیا د دوو نورو عددو په طرف کې نه وي؟ د یو عدد او د شپږ عدد د دغه تناسب په یوې په یوه طرف کې دی، بلې په بل طرف کې دی. نو ځکه دغو دواړو عددو ته موږ تاسو څه شي وایو؟ دغه عدد او همدارنګه دغه دوه، دې ته موږ تاسو وایو طرفین. څه شي ورته وایي؟ طرفین. او دغه دوه عددونه چې دي، که چېرې ورته وګورو، د یوه او د شپږ د عددو ترمنځ واقع دي، ترمنځ واقع وسط یا وسطین موږ تاسو ورته وایو. نو دغه دوه د څه شي په نامه سره یادېږي؟ د وسطینو په نامه سره یادېږي. نو موږ تاسو په نسبت کې دغه دوه مهمې اصطلاحګانې چې کاروو، چې طرفین او وسطین، نو هغه دغه اصطلاحګانې دي. طرفین دلته په لنډ ډول سره بیا داسې وایم چې د لومړي نسبت سرعت، د لومړي نسبت سرعت او د دوهم نسبت مخرج، دې ته موږ ته څه شي وایي؟ طرفین. او د لومړي نسبت مخرج او د دوهم نسبت سرعت، دې دواړو ته بیا موږ ته څه شي وایي؟ وسطین ورته وایي، ځکه دوی دواړه په وسط کې راځي او هغه دوه چې دي په طرف کې راځي. نو ځکه دغه یو عربي اصطلاح ده ورته کرکړې، وسطین طرفین. ښه، راځو چې د وسطین او طرفین سره هم اشنا شولو. نو اوس راځو د تناسب خاصیتونه وایو، چې په شپږم ټولګي کې یوازې د تناسب د خاصیتو څخه یو خاصیت یې راخیستی دی، خو ډېر مهم خاصیت. ښه، راسه د تناسب خاصیتونه، د تناسب خاصیتونه. ښه، د تناسب لومړی خاصیت ډېر مهم خاصیت دی، تاسو د طرفین او وسطین د موضوع سره مشنا شوي یاست او ډېر اسانه هم دی. نو موږ ته څه وایي لومړی خاصیت یې دا دی؟ لومړی خاصیت وایي که چیرې په یو تناسب کې، که چیرې په یو تناسب کې د وسطین د ضرب حاصل په لاس راوړو، نو د وسطینو د نو د طرفینو د طرفینو د ضرب له حاصل سره به موازنه بلکې مساوي وي. یا په لنډ ډول سره داسې ویلی شو چې په تناسب کې د طرفینو د ضرب حاصل مساوي دی د وسطینو د ضرب حاصل سره، په ډېرې اسانۍ سره ویلی شو. ښه، نو راځو د دې لپاره خو زه تاسو ته د هغه مثال ووایم چې موږ تاسو پر تخته لیکلی دی. ګورئ، یو په نسبت د دوه مساوي کېږي، درې په نسبت د څو سره؟ د شپږ سره. اوس موږ تاسو وسطین او طرفین په کښې کې وپېژندل. طرفین
د لومړي نسبت سرعت د دوم نسبت مخرج دا چې شری طرفین د لومړي نسبت مخرج د دوهم نسبت سرعت دا چې شری وسطی نه وسطی نو سوال چې یو ضرب شپږ کې نو سرکیش په څو سر ګور طرفین یو ضرب شپږ کې د طرفین او دوه ضرب درې کې دوه ضرب درې کې دا چې شری وسطین طرفین وسطین اوس راځو یو چې کله د شپږ په عدد کې ضرب کړو تاسو خو د شپږ ضرب زربانی زده ده موږ تاسو وایو چې یو شپږ هغه شپږ ډېر اسان او پاتې شو د درې ضرب زربانی مو هم زده ده یو دوه یو درې هغه درې دوه درې شپږ نو دوه چې کله په درې کې ضرب کوم حاصل یې څوره اوسي شپږ نو که چېرې موږ تاسو وګورو رښتیا هم د طرفینو د ضرب حاصل د وسطینو د ضرب د حاصل سره څه شو مساوي شو د طرفینو د ضرب حاصل د وسطینو د ضرب له حاصل سره مساوي شو نو پر دغه اساس باندې موږ تاسو ته د تناسب لومړی خاصیت وویل ډېر مهم خاصیت هغه دا و چې دواړې خواوې سره مساوي دي مثال مو هم حل کړئ رښتیا هم دواړې خواوې څنګه راوتلې سره مساوي راوتلې اوس چې دا خاصیت صدق وکړي او دا خاصیت صحیح شو او رښتیا هم داسې یو خاصیت موجود دی نو موږ تاسو کولی شو چې د تناسب د خاصیتونو خصوصا د لومړي خاصیت څخه په استفادې سره ځینې مثالونه هم حل کړو چې په هغه کې نامعلومه حد نه یې راکړی یا هغه حد نه یې راکړی چې یو حد یې زموږ څخه غوښتی هغه موږ تاسو کولی شو چې څنګه کړو په دا سره د مثال په ډول یعنې اخري خبره مو دا شول چې موږ تاسو د تناسب په کومک باندې کولی شو چې نامعلومه حدونه په لاس راوړو لکه څرنګه چې موږ تاسو کولی شوای د نسبت د خاصیت د نسبت د عملیات څخه په استفادې سره هم نامعلومه حدونه څنګه محاسبه کړو او په لاس راوړو د مثال په ډول راځو که چیرې وایو چې د یو دوه عددونو نسبت یې راکړی دی څلور پر پنځه څو څلور پر پنځه که چیرې لومړی عدد راکړی څلورویشت نو تاسو دوهم عدد څنګه پیدا کړئ ایکس چې دی هر کله په ریاضي کې نامعلوم شي د پاره یې موږ تاسو ډېر وخت کارو یعنې هغه شی مطلوب شی کوم شی چې موږ تاسو غواړو د هغه جواب په لاس راوړو د هغه د محاسبې د پاره موږ تاسو د څه څخه استفاده کوو د ایکس ایکس په توری سره شی کولای شو د نورې د انګلیسي د ژبې په نورو تورو سره هم وشي خو عموما د ایکس توری د مجهول لپاره ډېر استعمالېږي اوس راځو د دغه خاصیت څخه په استفادې سره لکه څرنګه چې موږ تاسو مخته ویل چې د طرفین د ضرب حاصل د وسطین د ضرب د حاصل سره مساوي دی نو د دغه خاصیت څخه په استفادې سره موږ تاسو غواړو چې اوس دلته هغه مجهول حد په لاس راوړو ښه موږ تاسو ویلو د طرفین د ضرب حاصل د طرفینو د ضرب حاصل مساوي دی د وسطین د ضرب د حاصل سره نو اوس که چیرې زه وایم چې څلور ضرب ایکس ایکس نامعلوم عدد ایکس څه شی دی نامعلوم عدد نو که وایم چې څلور ضرب ایکس دا مساوي کېږي په پنځه ضرب په څو کې په څلورویشت پنځه ضرب په څه کې په څلورویشت دا زموږ تاسو د ریاضي یو بل قانون دی چې موږ تاسو کله غواړو یو مجهول په لاس راوړو نو د هغه سره چې هر ضریب موجود و موږ تاسو خپل د مساواتو دواړې خواوې پر هغه ضریب باندې ویشو د دې لپاره چې یوازې هغه مجهول پاتې شي اوس د څلور ایکس قیمت چې دی پنځه ضرب څلورویشت دی تقریبا یو سلو شل کېږي نو زما خو پکت ته یو دانه ایکس قیمت په کار دی یو سلو د څلور ایکس قیمت مې نه دی په کار نو ځکه زه مجبور یم چې اطراف پر څو باندې وویشم پر څلور باندې دا خو به هم پر څلور وویشم څلور به د څلور سره اختصار شي نو دلته به مجهول یا نامعلوم عدد په لاس راشي هغه کوم عدد چې نامعلومه دی هغه به په لاس راشي هغه مساوید د څو سره دلته بیا هم موږ تاسو کولی شو د اختصار د عملیات څخه استفاده وکړو د اختصار د عملیات مخرج او سرعت واړه پر څلور ویشل کېږي نو راځم وایم چې یو څلور هغه څلور او شپږ څلور څو کېږي څلورویشت یو څلور هغه څلور شپږ څلور څلورویشت نو د څلورویشت عدد په شپږ او د څلور عدد په یو د اختصار په عملیه په مرسته تبدیل شو اوس راځم دغه پنځه راخلم په شپږ کې ضربوم پر یو باندې ویشم پنځه شپږ تاسو ټول ته معلومېږي چې پنځه شپږ څو کېږي دېرش اوس که چیرې دېرش پر دایو باندې وویشو نو بیرته به موږ تاسو ته کوم عدد په لاس راکړي دېرش عدد به په لاس راکړي نو د دغه ایکس قیمت څو راوتی د دېرش عدد
نو موږ ته سوای چې موږ د تناسب د لمړي خاصیت یا د طرفینو د وسطینو د حاصلونو ضرب چې په مساواتو تبدیلیږي د دا خاصیت څخه په استفادې سره کولی شو چې نامعلومه حدونه هم څنګه کړو محاسبه کو په لاس یې راوړو لکه څرنګه چې تاسو په دې مثال کې وایي. اوس که چېرې موږ تاسو ویلي کړو چې پنځه څلور په نسبت د پنځه څلور په نسبت د پنځه دا مساوي کېږي په څلورویشت په نسبت د دېرش. اوس که چېرې د څلورویشت په نسبت د دېرش نسبت موږ په لاس راوړو خامخا به څلورې پر پنځه کېږي. ورته وګورې که چېرې دا پر درې باندې وویشم نو هم یو درې هغه درې او دا هم صفر په خپله اختصاروه او ودرې یویشت اته درې څلورویشت نو دا هم اته بیا پر دوه باندې موږ تاسو کولی شئ اختصار عملیه سرته ورسو څلور دوه اته او پنځه دوه یې څو لس. نو اوس موږ تاسو وایو چې دا مساوي سه په څلورې پر څو پنځه سه. وګورئ دواړه نسبتونه بیا هم څنګه سوه مساوي سره راووتل. نو ځکه موږ تاسو ویلی شو چې د تناسب د عملیې څخه په استفاده سره موږ تاسو کولی شو چې مجهول حدونه څنګه کړو محاسبه یې کړو په لاس یې راوړو. یو بله مهمه موضوع چې په تناسب کې ډېره د استفادې وړ ده هغه دا ده چې موږ تاسو د دوو نورو اصطلاحګانو سره آشنا شو. هغه دا دي چې یو معکوس نسبتونه دي بل مستقیم نسبتونه دي. نسبت پر دوه ډوله دی یو معکوس نسبت دی بل چې شي مستقیم نسبت. راځو د نسبت ډول دغه تناسب تناسب موږ ته سوای چې پر دوه ډوله دی یو مستقیم تناسب دی مستقیم تناسب او بل چې دی غیر مستقیم یا معکوس تناسب دی معکوس تناسب. ښه معکوس تناسب اوس راسه مستقیم تناسب او معکوس تناسب به هم څنګه و به پیژنو. او ډیره مهمه اصطلاحګان دي دا دوی چې موږ تاسو د خپل روزمره ژوند ډیر مسایل کولای شو چې په دغه شي سره څنګه حل. ښه په لومړي سر کې راځم د مستقیم تناسب تعریف ته تاسو کوم. مستقیم تناسب څه شی دی دا به پیژنو. ښه موږ تاسو وایو چې هر هغه تناسب چې د یوه کمیت په ډیرېدو یې بل کمیت هم ډیر شي او یا هم په کمیدو یې کم شي مستقیم تناسب بلل کیږي. کم تناسب بلل کیږي مستقیم تناسب بلل کیږي. هر هغه تناسب چې د یو کمیت په ډیرېدو سره بل کمیت هم ډیر شي او یا په کمیدو سره بل کمیت کم شي دې ته کم تناسب ویل کیږي مستقیم تناسب. غیر مستقیم تناسب یا معکوس تناسب د دې بالکل سرچپه ده. هر هغه تناسب چې د یو کمیت په ډیرېدو یا بل کم شي یو کمیت چې کله ډیریږي بل کم شي او یا په کمیدو یې ډیر شي هغه بیا غیر مستقیم یا معکوس تناسب. راځو د دې دوه درې مثالونه وایو. د مثال په توګه که چېرې موږ تاسو وایو چې فرض مثال که چېرې موږ تاسو وایو چې د یو زده کوونکي کلنی مصرف چې دولت په هغه باندې کلنی مصرف کوي د تعلیم لپاره فرض یې کوي چې مثلا 2000 افغانۍ د مثال په ډول دا به پیسې د مثال په توګه دا یو مثال وایم کنه دا خو دقیق ارقام نشي کېدلی. دولت په موږ تاسو باندې ډېر زیات مصرف کوي موږ تاسو د تعلیم لپاره. ښه که چېرې د یو زده کوونکي پا
فرض مثال د یوې میاشتې مصرف 2000 افغانۍ سي، نو که زه چا تاسو ته وایم چې د 15 زده کوونکو دغه میاشتنی مصرف د 15 زده کوونکو میاشتنی مصرف په څو سي، دا خو معلومه خبره ده چې تاسو په واضح ډول ماته ویلی سي چې 10000 افغانۍ به سي. د 15 زده کوونکو مصرف به نو څنګه سي؟ اضافه به سي 10000 افغانۍ به سي. نه، علت یې څه شی دی؟ علت یې دا دی چې یو زده کوونکی 2000 افغانۍ مصرف کوي، نو 15 زده کوونکي خو ډېر مصرف کوي. نو که چېرې موږ د دغه ډول تناسب هغه مطالعه کوو، څېړو، نو دغه په خپله په کوم تناسب کې څېړل کېږي؟ په مستقیم. ګور، کله چې زده کوونکی یو، نو مصرف یې هم یو شو، صحیح دی؟ کله چې زده کوونکی ډېر شو، ګورئ، د دوهم کمیت اضافه شو. کله چې ډېر شو، نو دغه د دې سره جوخت هغه مصرف یې هم څنګه شو؟ لوړ لاړی، ډېر شو. نو پر دغه اساس باندې موږ څه وایو؟ هر هغه تناسب چې د یوه حد د یوه کمیت په ډېرېدو یې هغه بل کمیت ډېر شي او یا په لږېدو یې لږ شي، دغه ډول تناسب ته موږ څه شي وایو؟ مستقیم تناسب وایو. مستقیم تناسب د مثال په ډول، که چېرې یو بل ښه مثال وایو، خوږ مثال چې تاسو ته ښه خوند هم درکړي، هغه دا دی. مثلا که چېرې یو ماشوم، که چېرې فرضاً پنځه ماشومان په یوه ورځ کې، فرضاً که چېرې پنځه تنه ماشومان په یوه ورځ کې 10 افغانۍ مصرف کړي، 2 افغانۍ مصرف کړي، 10 افغانۍ مصرف کړي، نو معلومه ده چې یو تن ماشوم به په یوه ورځ کې 2 افغانۍ مصرف کړي، 2 افغانۍ به مصرف کړي، صحیح ده؟ نو دلته راځو، موږ تاسې د دې دغه دوهم اړخ ورسره څېړو. ګورئ، کله چې د زده کوونکو تعداد زیات و، نو مصرف یې هم څنګه و؟ زیات و. کله چې د دغه ماشومانو تعداد کم شو، نو مصرف یې هم څنګه شو؟ کم شو. نو دغه ډول تناسب ته موږ تاسې کوم تناسب وایو؟ مستقیم تناسب ورته وایو. هغه تناسب چې د یوه کمیت په ډېرېدو سره بل کمیت یې هم ډېر شي او یا د یوه کمیت په کمیدو سره بل کمیت یې کم شي، دغه ډول تناسب ته کوم تناسب ویل کېږي؟ مستقیم تناسب. اوس راځو غیر مستقیم تناسب هم لږ تشریح کړو، بحث پر کړو، تعریف یې کړو، همدارنګه یو څه مثالونه یې وایو. د هغه وروسته راځو بیا د دغو موضوعاتو په نظر کې نیولو سره موږ تاسې کولای چې ځینې مسایل حل هم کړو. راځم د معکوس تناسب یو تعریف درته لیکم. معکوس یا غیر مستقیم تناسب، که چیرې د یو تناسب د یوه کمیت په کمیدو بل کمیت ډیر شي او یا هم په ډیرېدو په کمیدو بل کمیت ډیر شي او یا هم د یوه کمیت په ډیرېدو بل کمیت کم شي، غیر مستقیم یا معکوس تناسب بلل کېږي. دا به هغه ډول تناسب دی چې د یوه حد او یوه کمیت په ډېرېدو بل کمیږي. لاندې مثال درته وایم. فرض که چیرې پنځه تنه کارکوونکي یو کار په 10 ورځو کې ختم کړي، په 2 ورځو کې ختم، په 10 ورځو، نو تاسو راته وایاست چې د مثال په ډول، نو 2 تنه به په څومره وخت کې ختم کړي؟ 2 تنه به د هغه کار په څومره وخت کې ختم کړي؟ نو دا خو معلومه خبره ده چې اوس کله چې کسان کم شول، نو د دې هغه ورځې څنګه کېږي؟ ډېرېږي. که چېرې فرضاً موږ کسته حلوو، نو دلته به زه ایکس دې ته قیمت ورکړم، د دې قیمت به تاسو ته په لاس راوړم چې لس پنځه پر دوه به مساوي سي
اكس پر لس سره اوس نو دو اکس مساوي کېږي د پنځوس او اکس قیمت مساوي شي په څو سره په پنځه. نو ګورئ موږ تاسې وایو چې پنځه نو دوه تنه کارګر به د هغه کار په څو ورځو کې ختم کړي؟ په پنځه ویشت ورځو کې ختم. اوس وګورئ کله چې د کسان تعداد زیات و نو کار ژر سرته رسېدی، کله چې د کسان تعداد کم شو نو کار څنګه کېږي؟ په ډېرو ورځو کې سرته رسېږي. لس ورځې او د پنځه ویشت ورځو تر منځ ډېر توپیر شته. نو زموږ تاسې د نن ورځې درس پر همدغه ځای پای ته رسېږي، تر څو چې بیا زه ستاسې خدمت ته حاضرېږم، پر لوی خدای مو سپارم، او همدارنګه د راتلونکي ساعت لپاره د نهم ټولګۍ کیمیا تدریسېږي چې د نور محمد خان استاذ له خوا څخه تاسې ته تدریسېږي. هیله ده چې راسره پاتې سئ، او همدارنګه د کورونا د وایروس په هکله چې کوم لارښوونې موږ تاسې ته سوي دي، کوشش به کوو چې هغه انشاءالله تعالی پر خپل ځان باندې عملي کړو، تر څو د خدای تعالی د دې آفت څخه خپل ځان خوندي وساتو او نور نو خوشحاله ژوند ولرئ. خدای پامان. بسم الله الرحمن الرحیم. د هلمند او هیواد پتمنو خلکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د کورونا وایرس یو جدي ناروغي ده، که څه هم موږ تر دې مهاله په هلمند ولایت کې کومه مثبته پیښه نه لرو، خو ولې په نړۍ او افغانستان کې د دې وایرس چټک انتشار موږ ته هم د خطر زنګ دی، او که وقایوي لارښوونې په نظر کې ونه نیسو نو لرې نه ده چې دلته به هم دغه وایرسي ناروغي خپره شي. د جلال اباد جمهور رئیس محمد اشرف غنی د هدایت سره سم ولایتي اداره د کورونا وایرس د خپرېدو د مخنیوي په خاطر خاص چمتووالی لري، چې دغه چمتووالی د ټولو ادارو او لشکرګاه ښار د واپاشي شروع بیا تر عامه پوهاوي، هر اړخیز روغتیایي چمتووالی، د ګڼه ګوڼې د ځایونو قرنطین، او د یو ځانګړي پلان مطابق نور ډېر کارونه تر لاس لاندې لرو. خو د دې وایرس د مخنیوي لپاره یوازې دولتي چمتووالی کفایت نه کوي، اړتیا ده چې خلک او ټول اقشار د دغه وژونکي ویروس په مخنیوي کې په خپله لاس په کار شي، او هم خپل وطنوالو ته عامه پوهاوی ورسوي. هر ورځ موږ لږ تر لږه شل ځله لاسونه په صابون او یا هم د لاس پاکولو په هغه خاصو موادو وینځو، له ماسک او دستکشو څخه استفاده وکړئ، له ډله ییز غونډو ناستو او ځایونو مطلق ډډه وکړئ، له اړتیا پرته له کورونو مه ووځئ، او کوښښ وکړئ هغه خوراکونه چې ویټامین سي زیاد لري لکه لیمو، مرچا، کیوي او نور ویټامین سي لرونکي سبزیجات څخه ډیر استفاده وکړئ، تر څو ستاسو د بدن مقاومت پیاوړی شي او دغه وایرس در باندې زیات اغیز ونه کړي. همدارنګه په مرکز ولسوالۍ کې که کوم څوک پیژنې او هم تاسو خپله د کورونا په ناروغۍ مشکوک یاست، نو لطفا اړوند روغتیایي مرکزونو ته مراجعه وکړئ، خپله وینه مو د معایناتو لپاره ورکړئ، تر څو هم تاسو وژغورل شئ او هم نور هیوادوال وژغورل شي. په آخر کې یو ځل بیا ټینګار کوم چې کورونا جدي ناروغي ده، او ورسره مبارزه په خپل لومړیتوب کې ونیسئ. سلام علیکم. علیکم سلام. خدای دې راوړ. نو غواړی کښېنې کښېنې، مننه کوم، جوړ وسی. هو دې څونه نه دی وادر سوی. هی وروره، عجبه خبرې تم کا، وادر به نه ولې نه یو څو روپۍ پیدا کړې دې کښمانې زما په یاد. یو یو بیا موزه په شو، یو په پړي چمپل په شو. یا وروره، هغه خبره نه ده، تاسو نه یاست خبر چې د کورونا ناروغي راغلې ده؟ دا کومه کورلای چې ته ښه ده، پر مسلمان باندې تاثیر نه کوي. دا کومه تروس چې تا وکړي، ته باید پیسې ته لاس ونیسی. که کښېنې راته کښېنه، نور عقل مه راشه، زه هم لاړ شه. وروره، پر ځان یې بده مه پرېباسه، موږ تاسې باید د کورونا ناروغي جدي ونیسو، باید ته پرېږي پارکو ته هم رانیسو. زه یو ډاکټر یم، کورونا هغه مریضي ده چې تر اوسه هېڅ درملنه هم نشته، نو موږ ستاسې دپاره څه کول پکار دي؟ موږ او تاسې باید په هر دوه ساعته کې لاسونه په صابون د شلو او یا هم پنځه ویشت ثانیو لپاره ومینځو. موږ او تاسې باید ځانونه په کورونو کې قرنطین کړو، تر څو د ضرورت په وخت کې چې ښار ته راوځو باید د ځان سره ماسک او دستکلې ولرو، چې تر څو موږ د کرونا څخه په امن کې پاتې شو. موږ او تاسې د ټوخي او یا هم پرنجي په وخت کې باید یا دسمال او یا هم خپل څنګل و خولې ته ونیسو، او بیا دغه دسمال و خولې او یا هم کوزې او یا هم سترګو ته نږدې نه کړو.
د لاس او د غاړې د روغبړ څخه ډډه وکړئ. ماشومان مو هم په کور کې قرنطین کړئ چې تر څو کوڅې او یا هم د باندې ونه وځي. که بیا هم د باندې وتلې وي د راتګ په وخت کې تاسې وپوهوئ چې هغوی لاسونه صابون پرېږدي. ته پرهی پارکو او یا هم د ګڼې ګوڼې ځایو ته باید مو تاسې ولاړ نه شو تر څو د کرونا څخه خوندي پاتې شو. دا پیغام تاسو ته په ولسی جرګه کې د هلمند د خلکو استازي الحاج عبدالرشید عزیزی لخوا وړاندې سو. سلامونه دوستانو، زه مکنیم د چین له مرکزی رادیو ټلویزیون نه. د کورونا ویروس د مخنیوي لپاره د لاسونو پریول ډیر مهم دی. په سمه توګه د لاسونو پریول کولای شي چې د کورونا ویروس ګواښونه راکم کړي. د لاسونو پریولو پر مهال د څو مهمې نکتې په پام کې ونیسئ. لومړی، لاسونه باید په پاکو اوبو پریول سي. ګرمې او یخې اوبه د خلکو په طبیعت اړه لري. دوهم، لاسونه باید په صابون او یا ویروس ضد مایع پریولو، او دا کار باید حداقل 40 ثانیې ادامه ولري. دریم، د لاسونو پریولو پر مهال و مهم ګامونه چې متخصصینو خورا مهم بللی دي باید رعایت کړو. د لاسونو دواړه ورغوي باید شو مشل سي. هر چمبه باید په دوهم لاس شو مشل سي. د ګوتو مینځونه باید په ګوتو سره شو مشل سي. د ګوتو شاوی باید په بل لاس شو مشل سي. بټه ګوته مو جلا وموږی. نوکان مو په عمودي ډول د لاس پر ورغوي شو موږی. دواړه لاسونه ښه په ترتیب یو په بل پسې پریولئ. تر پریولو وروسته خپل لاسونه حتمن په کاغذي دسمال یا وچ کیدونکې دستګاه صفا کړئ. د لاسونو د دې ډول پریولو په وسیله کورونا ویروس نسی کولی چې موږ ته رانږدې سي. د هلمند شریفو خلکو، که تاسو کې څوک په کورونا ویروسي ناروغۍ مشکوک وي، نو لطفاً خپل نږدې کلینیکونه او یا هم بست ولایتي روغتون ته مراجعه وکړئ. کولی سي چې د اړتیا په صورت کې د کورونا ناروغۍ سره د مبارزې اړوند لاندې ډاکټرانو سره اړیکه ونیسي. ډاکټر احمد ضیا آیات د ټلیفون شمیره 0 1 2 5. ډاکټر زکوم د ټلیفون شمیره 0 1 2 3 4 5. د ډاکټر خان محمد د ټلیفون شمیره 0 1 2 4 4. کورونا جدي ونیسي تر څو هم تاسو وژغورل سي او هم نور هیوادوال. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه علیکم هیله می ومنه ګران او زکونکو، تاسو ته بیا هم شر اخلاص وایم. تاسو خو مو هیله داده چې تاسو د نن ورځې د تدریس تر پای پر مشتره ووسئ. تاسو زموږ د تدریس دغه مستقیم جریان د هلمند ملي رادیو تلویزیون د لارې اوریدل سي او کتل سي. راځو خپل درس پیلو. ټولګی مو نه مضمون کیمیا، موضوع الدهایدونه، صفحه سلور سلویشتمه صفحه. لازم خپل درس پیلو. لکه څنګه چې پتی د تدریسي ساعت کې موږ د الکولونو ډولونه او د ایتر وظیفوي ګروپ موهم اوس راځو الدهایدونو ته. راځو الدهایدونه هم وظیفوي ګروپونه دي. د هایدروکاربونونو اکسیجن لرونکي وظیفوي ګروپونه څخه عبارت دي. که چیرې د هایدروکاربونونو څخه یو اتوم هایدروجن د کاربنول د وظیفوي ګروپ سره تعویض شي، موږ ته په لاس راکوي الدهاید په لاس راکوي. راځو معادلې ته معادله لیکو. د کاربنول د الدهاید وظیفوي ګروپ کاربون
دو ګونه اړیکه د اکسیجن سره، یوه رابطه هایدروجن سره او یوه رابطه. دا موږ څه دغه فارموله د الدیهایدو وظیفوي ګروپ څخه عبارت دی. دا چې موږ په تعریف کې وویل الدیهایدونو د هایدروکاربونونو او اکسیجنی مشتقاتو څخه شمیرل کیږي. راځو دا چې څنګه موږ الدیهاید لاسته راوړو هغه معادله لیکو. که چیرې د هایدروکاربونونو څخه کچیر د هایدروکاربونونو څخه یو اتم هایدروجن لیر کړای شي په یواز کې د کاربینول وظیفوي ګروپ ورسره جمع کو، په نتیجه کې موږ ته په لاس راکوي الدیهاید. د میتان د مرکب څخه یو اتم هایدروجن لیر کړو په یواز کې د کاربینول وظیفوي ګروپ دغه الکایل سره یو ځای کو، موږ ته په لاس راکوي الدیهاید. محصول CH3 رابطه کاربون، رابطه اکسیجن، رابطه هیدروجن. دغه مرکب چې موږ تصویرو د اسید الدیهاید په نامه یادیږي یا د ایتانال په نامه یادیږي. ایتانال کوم مرکب چې موږ لاسته راوړو دا د الدیهاید څخه عبارت دی. راځو د الدیهاید عمومي فارمول ته. عمومي فارمول دی آر. د الدیهاید عمومي فارمول عبارت دی له آر رابطه کاربون، رابطه اکسیجن، رابطه هایدروجن. دلته آر د الکایلونو یا د هایدروکاربونونو د مرکباس بحث کوي. چلته مثال CH3 راتللی سي، کاربونونو مستقیم زنځیر منشعب زنځیرونه مختلف زنځیرونه دلته راتللی سي. اوس راسو نمیشدنې ته په نمیشدنې کې بیا موږ تاسو مثالونه روښانه کوو. راځو نمیشدنې ته. د الدیهایدونو نمیشدنه وایو. د الدیهایدونو نمیشدنه داسې ده چې د اړوند هایدروکاربون د نوم وروستۍ توري ای په ای ال وروستاړی باندې بدلیږي. په لاندې جدول کې ځینې مهم الدیهایدونه او فارمولونه او نومونه سره لیکل سوی دی. راځو نمیشدنې ته چې موږ څنګه الدیهایدونو ته نمیشدنه وکړو. د الدیهایدونو نمیشدنه وایو. د الدیهایدونو په نمیشدنه کې سیستماتیک نمیشدنه یا ایوپاک یا نړیوال نمیشدنه کې وایي د الکان د سلسلې یا د هایدروکاربون د وروستۍ نوم، یعنی مثال موږ لرو دلته CH4 میتان وایي. د هایدروکاربون د زنځیر وروستۍ توری د ای توری په ای ال باندې څه کیږي؟ په ای ال باندې بدلیږي. یعنی کله چې موږ په د یو الدیهاید نوم اخلو د هغه د الکان د سلسلې د نوم وروستۍ توری د ای وروستۍ توری موږ په ای ال باندې بدلو. راځو مثالونه روښانه کړو. یو بیلګه راخلو. چې د هغه په اساس موږ تاسو د الدیهاید نوم ایښودنه کوو. CH3 رابطه CH2 رابطه کاربون اکسیجن رابطه هایدروجن. د الدیهاید وظیفوي ګروپ باید تاسو وپیژنئ. که چیرې د هایدروکاربونونو د منشعب یا مستقیم زنځیر په وروستۍ برخه کې یا په هره برخه کې چې د کاربون سره ډېر اړیکه لري د کاربینول وظیفوي ګروپ کچيري اچ او راغلو په دې شکل تاسو پوهیږئ چې دا الدیهاید دی. کچيري او اچ راغلو تاسو پوهیږئ دا الکول دی. د الکول او د الدیهاید توپیر باید تاسو وپیژنئ. موږ کولای شو چې د الدیهاید وظیفوي ګروپ په دې شکل ولیکو. همدارنګه موږ کولای شو چې د الدیهاید وظیفوي ګروپ د کاربون په وروستۍ برخه کې په دې شکل ولیکو، یا په دې شکل یا په دې شکل، فرق نه کوي. راځو دغه مرکب نو مخلو. کچيري موږ معوضه ولر. مثال تاسو فرض کړئ چې دلته یو معوضه ورکو، داغه یو معوضه ورکو CH3. دغه مرکب نو میشدنه چې کو لومړی خو بعد مستقیم زنځیر موږ انتخاب کو. د مستقیم زنځیر څخه وروسته بعد نو نمبرې شودنه وکړو. نمبرې شودنه بعد د الدیهاید وظیفوي ګروپ د کاربون څخه بعد شروع کو. وروسته کله چې نو معقل لومړی د معوضه نو مخسل کیږي، بیا د مستقیم زنځیر په پای کې د الدیهاید کلمه ذکر کیږي. راځو دغه مرکب نو معقل نمبرې شودنه کو. یو دوا درې.
کله چې دغه مرکب نوم اخلو دلته لیکو چې دوه میتایل یو دلته به کامه واکو یو پروپانل پروپانل د دغه مرکب نوم چې موږ اخلو لومړی که چیرې معوضه ونه لرو مستقیما د الدهای د کورنۍ پر اساس موږ د هغه نوم ایښودنه کوو چې موږ چې دا پروپانل دی که چیرې معوضې ولرو لومړی د معوضې نوم اخلو دلته چې دا دوه او یو څخه یادونه کېږي دا دوه او یو چې دی په هغه کاربن باندې د معوضې موقعیت ښودنه ده مثال په دوم کاربن باندې موږ دلته میتایل لرو په دې خاطر موږ دلته دوه لیکو دوه میتایل یو پروپانل یو د دې څخه دلته په دې خاطر لیکو چې دلته د اول کاربن موږ د الدهای د وظیفوي ګروپ موقعیت مشترک ښودنه کوي چې پر اول کاربن باندې دلته د الدهای د وظیفوي ګروپ لرو په دې خاطر چې موږ نوم ایښودنه کوو د شمارې څخه دلته شماره واره موږ دغه سلسله څخه کار اخلو دوه میتایل یو پروپانل د الفاتیکه الدهایدونو عمومي فارمول ته راځو د الفاتیک الدهایدونو د الفاتیک الدهایدونو عمومي فارمول عبارت ده ل سي ان اتش 2 ان او دا فارمول د الفاتیک الدهایدونو عمومي فارمول څخه عبارت دي کچیر دلته موږ ان ته د یو څخه ثلاثه نه پوری قیمتونه ورکو موږ ته الدهایدونه په لاس راکې راځو یو څو بیلګې ته چې تاسو ته دا موضوع نور هم روښانه شي په دا غزا کې ان کچې د کاربونونو په طرف کې لیکل شوی دی د کاربونونو د شمیر څخه نمایندګي کوي او د هایدروجن دی خواته راسته طرف ته چې ان لیکل شوی دی دا به د هایدروجنونو څخه نمایندګي کوي تاسو راځي یو مثال لیکو کچیر ان ته ان مساوي څه په یو سره کچیر ان ته موږ یو قیمت ورکو موږ ته به کوم مرکب په لاس راکې راځو فارمول ته هغه قیمت ورسو سی په فارمولا کې لرو د ان په ځای یو لیکو خو یو عدد چې موږ په ریاضي کې وایي چې زری هر عدد چې زری بل زری به یو د موږ سی وایي حد الفا الدهایدونه د هایدروکاربونونو سره یو اتم هایدروجن تعویض کیږي په یو واسکې د کاربینول وظیفوي ګروپ راځي په نتیجه کې موږ د الدهاید په لاس راکې دلته د بنزین د کډې څخه یو اتم هایدروجن نیولی چې په یو واسکې د الدهاید وظیفوي ګروپ راځي نو موږ ته په لاس راکې بنز الدهاید کوم مرکب چې موږ ته په لاس راکې د بنز الدهاید څخه بنزال د هاي څخه عبارت دی بنزال د هاي هم د اورماتیک مرکباتو په کورنۍ کې شامل دي چې بنزین د لومړی مرکب اورماتیک هایدروکاربونونو په کورنۍ کې لومړی مرکب موږ بنزین د بیا ورسته انتراسینو نفتالین شروع کیږي راځو دا هم د الدهایدونو ځینې مرکباتو چې دا غو د نمشدنې په اساس موږ نمونه یادولو وکړه راځو د میتانل ته راځو چې میتانل سره کوم مرکب دي څه خصوصیات لري څنګه لاس ته راځي دا زین فیزیکی خصوصیات او د استعمال ځای وایو میتانل یا فارمالدهید میتانل یعنی فارمالدهید میتانل یا فارمالدهید ترازو کیمیاوی جوړښت دی رسمو یو هایدروجن رابطه کاربن رابطه اکسیجن رابطه هایدروجن فارمالدهید یا میتانل سره کوم مرکب دی څه خصوصیات لري څنګه رنګ لري فزیکي خصوصیات وایي د استعمال ځای وایي تاسو خپل کتابونه ته ګورئ ته یادوري کړئ ده فارمالدهید یا میتانل هغه غاز چې تیز بوی لري یعنی بیرنګ غاز دی بیرنګ غاز چې تیز بوی لري او په سلو کې سلویش سلانه غلظت ترون کې محلول یا د فارمالین په نامه یادیږي چې له دغې مادې څخه په لابراتوارونو کې د مړو د جسدونو د ساتنې لپاره او هم په صنعت کې د پلاستیکو او رنګو په جوړولو کې کار اخیستل کیږي په دغه یو ځای کې تاسو ته د میتانل یا فارمالدهید فزیکي خصوصیات او د استعمال ځای څخه یادونه وکړه دا چې د څنګه لاسته راځي هغه هم وایو کیمیاوي معادله لیکو په صنعت کې فارمالدهید داسې لاسته راوړي چې د میتانول غاز او هوا په راسونه لسره شوي یعنی قوغ شوي مس څخه تیروي په پایله کې میتانل لاسته راځي
مخکې له دې څخه چې میتانال موږ لاسته راوړو دلته یو بل معادله هم لرو، یو بله طریقه چې د الکولو د هایدروجنیشن څخه موږ الدیهایډ لاسته راوړو. د الکولو د هایدروجنیشن څخه موږ الدیهایډ لاسته راوړو. بیا وروسته داخلو هغه مخکنۍ چې دې موږ ته یادونه وکړه هغه مرکب ته چې موږ څنګه الدیهایډ لاسته راوړو. دا یو بله طریقه ده چې موږ د الکولو څخه یا یو الکول چې اوچ دی د دغه الکولو د ډی هایدروجنیشن څخه یعنی هایدروجن ځنې لیرې کړو. کله چې دوه اتومه هایدروجن ځنې لیرې کړو موږ ته په نتیجه کې په لاس راکوي الدیهایډ. دلته لرو که چیرې دغه دوه اتومه هایدروجن ځنې لیرې شي په عوض کې په محصول کې به موږ ته په لاس راکوي آر رابطه کاربون. دلته یو اوپا اکسیجن پاتې یو هایدروجن پاتې دی. اکسیجن به دلته ولیکو او رابطه هایدروجن. دا و د الدیهایډ عمومي فارمول چې موږ څنګه الدیهایډ لاسته راوړو. همدارنګه د الدیهایډ د لاسته راوړو یو بله طریقه د الکولو د اکسیدیشن څخه چې موږ الدیهایډ لاسته راوړو. د الکولو د اکسیدیشن څخه موږ چې شي لاسته راوړو الدیهایډ لاسته راوړو. همدارنګه یو مالیکول اوبه هم په لاس راکوي. راځو معادله لیکو سی ایچ تھری رابطه سی ایچ دوا رابطه او ایچ. محصول مې دلته ولیکو که چیرې ایتانول اکسیدیشن سي یعنی د اکسیدیشن عملیه پر څه شي باندې سرته ورسیږي د ایتانول پر الکول باندې سرته ورسیږي یو مالیکول اوبه ځنې خارجیږي او موږ ته په محصول کې په لاس راکوي اسید الدیهایډ یا ایتانول په لاس راکوي. محصول ته راځو یو مالیکول اوبه ځنې خارجیږي هغه څنګه متوجه شي که چیرې د دغه سی ایچ دوه څخه یو اتوم هایدروجن راسي د او ایچ سره یو ځای شي. یو اتوم هایدروجن د سی ایچ دوه څخه راځي او ایچ ته دلته به ایچ او ایچ اوبه جوړ شي جمع پاتې شي سی ایچ تھری رابطه. دلته یوازې یو کاربون پاتې دی یو هایدروجن او دلته اکسیجن راځي سره یو ځای کیږي موږ ته په لاس راکوي اسید الدیهایډ. اسید الدیهایډ یا ایتانول په لاس راکوي. دا هم د الدیهایډونو د لاسته راوړلو دوه کیمیاوي معادلې. راځو مخکې یادوري وسو چې یو بله طریقه هم دلته شته چې مخکې موږ ته یادونه وکړه چې د الکولو د الکولو تعامل د اکسیدیشن د عملیه په نتیجه کې دلته د مس خیالونه وکړه چې مس دلته د کتالیس په حیث رول لوبوي. عینن همدغه معادله ده چې دلته موږ سی یو لرو مس دلته کتالیس رول لوبوي. کتالیسونه خو موږ مخکې هم یادونه کړې تعریف مو کړې چې کیمیاوي تعاملات او سرعت زیات ورکوي. عین مرکب موږ ته په لاس راکوي هیڅ فرق نه لري. اوس هم راځو کیتونونو ته. د کیتون وظیفوي ګروپ ته راځو. الدیهایډونو موضوع موږ دلته پای ته رسیږي. راځو کیتونونو ته چې کیتونونه څه ډول مرکبات دي. اوس راځو کیتون پیژن چې کیتون څه ډول مرکب دي. کیتون د کیتونونو عمومي فارمول عبارت دی له آر رابطه کاربون رابطه اکسیجن رابطه آر. د کاربینول د وظیفوي ګروپ لرو دوه طرفاینو ته الکایلونه سره یو ځای چې موږ ته په لاس راکوي کیتون. کیتونونه هم د هایدروکاربونونو د اکسیجني مشتقاتو څخه شمیرل کیږي چې د کاربینول د وظیفوي ګروپ او د دوه الکایلونو د یو ځای کېدو په نتیجه کې موږ ته په لاس راکوي کیتون. دغه فارمول چې تاسو وینئ دا د کیتون عمومي فارمول دی. عمومي فارمول څه شي دی؟ د کیتون. د کیتون عمومي فارمول. راځو نوم ایښودنې ته. د کیتونونو نوم ایښودنه نوم ایښودنه په دوه طریقو سره موږ کولی شو. یو عمومي طریقه ده یا معمولي طریقه ده یا رواجي طریقه چې موږ ورته وایو او بل هم ایوپاک طریقه یا نړیوال نوم ایښودنه ده. نړیوال نوم ایښودنه
دوهم معمولی یا رواجی نوم ایشودنه. رواجی نوم ایشودنه. راځو دوه ته شریکو چې د کیتونو نوم ایشودنه موږ څنګه کولای شو. موږ د کیتونو مهم فارمول مراسم راوړه اوس په کیتونو کې موږ د آر پر ځای مختلف مرکبات راتللی شي، د الکایل د کورنۍ مختلف مرکبات راتللی شي، همدارنګه اروماتیک او الفاتیک، د الفاتیک د کورنۍ او د اروماتیک د کورنۍ دواړه مرکبات راتللی شي. دلته څنګه موږ کولای شو چې دغه مرکبات دغه کورنۍ نوم ایشودنه وکړو، لکه څنګه چې د الدهاید او د الکول او د ایترو د کورنۍ نوم ایشودنه چې موږ تاسو ته ورسول، اینو پاغه تلخه موږ مختص په دوه ډول نوم ایشودنه لري، نړیواله نوم ایشودنه ده، بل رواجی نوم ایشودنه ده. لمړی راځو د کیتونونو من نوم ایشودنه په ایوپاک طریقه یا نړیواله نوم ایشودنه پر اساس. ایوپاک طریقه داسې ده چې د اروند هایدروکاربون د نوم ورستې تورې د ایتوري په او ان ای ورستاري باندې بدلیږي. په نړیواله نوم ایشودنه کې د اروند الکایل د ایتوري په او ان ای باندې بدلیږي. اوس مثالونه ته راځو چې موږ څنګه په مرکب کې دا نوم د ای توري په او ان ای ورستاري باندې بدلو. پر نړیوال نوم ایشودنه کې تاسو قوانین نشته. لومړی خدای دې چې د ای توري په او ان ای باندې ورستاري باندې بدلو. دوهم توري موږ مستقیم زنجیر ټاکو، په زنجیر کې به کاربونونو ته نمبر ایشودنه کوو. نمبر ایشودنه د هغه طرف څخه کوو چې موږ ته د کیتون وظیفوي ګروپ هلته شتون ولري. د هغه یعنی د کیتون یو طرف ته کوچنی مواده شتون ولري. ولر د کیتون مرکب دی، دا خو دوه وخت مثال موږ آر آر لرو، دا خو عمومي فارمول دی. یو مثال ته مثال راځو، دلته لرو سی ایچ 3 رابطه کاربون اکسیجن، رابطه دلته لرو سی ایچ 2 رابطه سی ایچ 3. و دا مرکب دی، دغه مرکب نوم ایشودنه موږ د کوم طرف څخه کوو؟ څنګه بعد دغه مرکب نوم په ایوپاک طریقې څخه واخلو؟ یو رواجی نوم ایشودنه چې موږ وایو چې میتایل ایتایل کیتون، د کیتون کلمه ذکر کو، بل رواجی نوم ایشودنه ده. د خیر راځو د نړیوال نوم ایشودنه باید تر پای پر پای ته ورسو، بل به درس پای ته ورسیږي. یو مثال درته روښانه کوم په ایوپاک طریقې سره، متوجه شئ. یو مرکب درته ولیکم چې په ایوپاک طریقې باندې څنګه کولای شو دغه مرکب نوم موږ تاسو واخلو. بیا د رواجی نوم ایشودنه ته مخته ځو. راځو سی ایچ 3 رابطه سی ایچ 2 رابطه کاربون رابطه اکسیجن رابطه سی رابطه سی ایچ 3 رابطه سی ایچ 3 رابطه CH3. دغه مرکب نوم ایشودنه موږ څنګه اخلو؟ په رواجی، البته په نړیوال نوم ایشودنه پر اساس. موږ چې نمبر ایشودنه کوو، د هغه طرف څخه کوو چې د کیتون وظیفوي ګروپ هغه خواته نږدې وي. راځو یو کوچنی معوضه لرو کې وي. دلته اوس ګورو په دې ځای کې دغه ته هم دوه کاربن لرو، CH3 CH2. دلته یو سی لرو، یو CH3 لرو. کولای شو چې د دې خوا څخه هم نوم ایشودنه نمبر ایشودنه وکړو، کولای شو د هغه طرف څخه هم نمبر ایشودنه کوو. دلته موږ اختیار لرو. کچیر احیانا د یو طرف زنجیر وشتو غټو، د یو طرف زنجیر لنګو، موږ کولای شو د لنګ زنجیر له طرفه څخه نمبر ایشودنه وکړو. دا چې دوه طرف ته یو ډول دی، نو اختیار لرو چې د هر طرف څخه شروع وکړو. سلور پنځه. اوس چې کله دغه مرکب نوم موږ اخلو، لومړی دلته موږ موازی لرو. لومړی د موازی موقعیت ځان ته په نښه کوو، بیا وروسته د مرکب نوم اخلو. راځو دوه کاما دوه دای میتایل میتایل کاما درې پینتانون. دا چې پنځه مرکب دی، نو دلته لیکو چې درې پینتانون. دلته به ولیکو درې پینتانون. موږ مخکې په رواجی نوم ایشودنه کې، په نړیوال نوم ایشودنه کې دا یادونه وکړه چې لومړی د هایدروکاربون د وروستۍ تورې د ای تورې په او ان ای باندې بدلیږي، او بل د مستقیم زنجیر ټاکل کیږي. په زنجیر کې به نمبر ایشودنه کیږي. په نمبر ایشودنه کې کچیر نارمل و، زنجیر نارمل و، نو مستقیمه د مرکب نوم اخلو، هغه یوازې د کیتون وظیفوي ګروپ په نښه کوو. کچیر معوضه موږ ولرو، اوس دلته موږ معوضه لرو، په دوم کاربون باندې لوړ هم میتایل لرو، لاندې هم میتایل لرو. په دې اساس دلته موږ لیکو چې دوه کاما دوه دای میتایل، یعنې دوه دانې میتایلونه لرو، دای میتایل درې پینتانون. نو ګرانو زده کوونکو، اوس موږ د نن ورځې تدریس په همدې ځای باندې پای ته رسیږو. بل ورځ به د رواجی نوم ایشودنه څخه موږ تاسو د کیتونونو درس پر مخ وړو. نو تر هم په همدې هیله ښه وخت ولرئ.
د کرونا وایروس د مخنیوي لامل پر کور ناستوز د کوونکو او ستاسو کولای سي چې د خپل ټولګیو اړوند درسونه د ټلویزیون لاري په خپل کورونو کې تعقیب کړئ. ستاسو شونکي به د هلمند ټلویزیون لاري لشم به تر پنځم به لڅلورم څخه تر نهم ټولګي څلور مضمونونه لکه ریاضي، فزیک، کیمیا او بیولوژي تدریس کړي. وخت مه هیروئ. هر ورځ لنوهو تر پاوباندې یوولس بجو او تکرار په همدې ورځ د ماپښین له دریو تر پاوباندې پنځه بجو. په یاد ولرئ چې هر مضمون دیرش دقیقې تدریسیږي. د هلمند شریفو خلکو که تاسو کې څوک په کورونا ویروسي ناروغۍ مشکوک وي نو لطفاً خپل نږدې کلینیکونه او یا هم بست ولایتي روغتون ته مراجعه وکړئ. کولی سي چې د اړتیا په صورت کې د کورونا ناروغۍ سره د مبارزې اړوند لاندې ډاکټرانو سره اړیکه ونیسئ. ډاکټر احمد ضیا آیات د ټلیفون شمیره 0 اوه اته یوویشت اوه ویشت دوه پنځوس. ډاکټر زکوم د ټلیفون شمیره 0 اوه څلور اته ویشت څلور دیرش شپږ پنځوس. د ډاکټر خان محمد د ټلیفون شمیره 0 اوه اووه یو څلویښت دوه څلویښت څلویښت. کورونا جدي ونیسئ ترڅو هم تاسو وژغورل سئ او هم نور هیوادوال. سلامونه دوستانو، زه مکنیم د چین له مرکزی رادیو ټلویزیون نه. د کورونا ویروس د مخنیوي لپاره د لاسونو پریول ډیر مهم دی. په سمه توګه د لاسونو پریول کولای سي چې د کورونا ویروس ګواښونه راکم کړي. د لاسونو پریولو پر مهال د څو مهمې نکتې په پام کې ونیسئ. لومړی، لاسونه باید په پاکو اوبو پریول سي. ګرمې او یخې اوبه د خلکو په طبیعت اړه لري. دوهم، لاسونه باید په صابون او یا ویروس ضد مایع پریولو او دا کار باید حداقل 40 ثانیې ادامه ولري. دریم، د لاسونو پریولو پر مهال و مهم ګامونه چې متخصصینو خورا مهم بللی دي باید رعایت کړو. د لاسونو دواړه ورغوي باید ښه مشل سي. هر چمبه باید په دوهم لاس ښه مشل سي. د ګوتو مینځونه باید په ګوتو سره ښه مشل سي. د ګوتو شاوی باید په بل لاس ښه مشل سي. بټه ګوته مو جلا ومږی. نوکان مو په عمودي ډول د لاس پر ورغوي ښه مږی. دواړه لاسونه ښه په ترتیب یو په بل پسې پریولئ. تر پریولو وروسته خپل لاسونه حتمن په کاغذي دسمال یا وچ کیدونکې دستګاه صفا کړئ. د لاسونو د دې ډول پریولو په وسیله کورونا ویروس نسی کولی چې موږ ته رانږدې سي. بسم الله الرحمن الرحیم. د هلمند او هیواد پتمنو خلکو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د کرونا وایرس یو جدي ناروغي ده. که څه هم موږ تر دې مهاله په هلمند ولایت کې کومه مثبته پیښه نه لرو، خو ولې په نړۍ او افغانستان کې د دې وایرس چټک انتشار موږ ته هم د خطر زنګ دی. او که وقایوي لارښوونې په نظر کې ونه نیسو نو لرې نه ده چې دلته به هم دغه ویروسي ناروغي خپره شي. د جلال ابناب جمهور رئیس محمد اشرف غنی د هدایت سرسم ولایتي اداره د کرونا وایروس د خپرېدو د مخنیوي په خاطر خاص چمتووالی لري، چې دغه چمتووالی د ټولو ادارو او لشکرګاه ښار دوا پاشي شروع بیا تر عامه پوهاوي، هر اړخیز روغتیایي چمتووالی، د ګڼې ګوڼې د ځایونو قرنطین او د یو ځانګړي پلان مطابق نور ډېر کارونه تر لاس لاندې لرو. خو د دې وایرس د مخنیوي لپاره یوازې دولتي چمتووالی کفایت نه کوي. اړتیا ده چې خلک او ټول اقشار د دغه وژونکي ویروس په مخنیوي کې په خپله لاس په کار شي او هم خپل وطنوالو ته عامه پوهاوی ورسوي. هر ورځ موږ لږ تر لږه 40 ځله لاسونه په صابون او یا هم د لاس پاکولو په هغه خاصو موادو وینځو. له ماسک او دستکشو څخه استفاده وکړئ. له ډله ییز
غونډو ناست او زاینو مطلق ډډه وکړي لاړتیا پرته له کورونو موزي او کوخوخه کړي هغه خوراکونه چې ویټامین سی زیات لري لکه لیمو مرچا کیوی او نور ویټامین سی لرونکي سبزیجات څخه ډیر استفاده وکړي ترڅو ستاسو د بدن مقاومت پیاوړی شي او دغه وایرس در باندې زیات اغیز ونه کړي. همدارنګه په مرکز ولسوالۍ کې که کوم څوک پیژني یو هم تاسو خپل د کورونا په ناروغۍ مشکوک یاست نو لطفا اړوند روغتیایي مرکزونو ته مراجعه وکړئ، خپل وینه مو د معایناتو لپاره ورکړئ ترڅو هم تاسو وژغورل شئ او هم نور هیوادوال وژغورل شي. په آخر کې یو ځل بیا ټینګار کوم چې کورونا جدي ناروغي ده او ورسره مبارزه په خپل لومړیتوب کې ونیسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د ملي تلویزیون لیدونکو او د ژغ رادیو اوریدونکو، نن ورځ د بیولوژي زه عبدالغفار حمیدی تاسو سره یم. نور مضمون بیولوژي دی، صفحه عنوان چې دی پاڼه صفحه 2333. دا لوی تاسو ټول جوړ روغ یاست، خپل د رادیو او تلویزیون تر څنګ یاست. که تاسو د کتاب 2333 صفحه خلاصه کړئ، که چیرې کتابونه نه وي سره د بیولوژي کتابچا او قلم راواخلئ، د راډیو یا تلویزیون تر څنګ کښېنئ او تر پایه پورې سره ملګري اوسېږئ. زموږ تاسو درس عنوان چې دی پاڼه، راځو چې مخکې د پاڼه شروع کړو. زموږ تاسو د تیر درس سره د نننۍ درس ارتباط لري، یعنی دغه سره ملګری دی. تیر ساعت کې موږ تاسو ته تخم لرونکي نباتات ویلي وه. تخم لرونکي نباتات مو ویلي وه، هغه موږ ویل چې دا پر دوه ډوله دي، یو چې دی یو مشیمه نباتات دی، بل چې دی دوه مشیمه نباتات دی. یو مشیمه نباتات څخه وروسته موږ تاسو ویل چې په دې کې یو ګلرونکي نباتات بیا ویل چې هغه چې خپله چې وه ګلرونکي نباتات، خپل ښکاره تخم لرونکي بل پټ تخم لرونکي نباتات شامل وه. او بل تخم ګلرونکو نباتاتو پر جوړښت موږ خبرې وکړې چې موږ ول هغه دوه برخو څخه جوړ شوی دی. ریښه یې ده، ساقه یې جوړښت دی، او پاڼه ده. ساقه ساقه جوړښت دی چې موږ تاسو نن ورځ داس کې د خیره ساقه او پاڼه وایي. د خیره صحیح ده. ریشه موږ تاسو تیر ورځ ویل چې ریشه دا د نبات هغه منځنۍ برخه ده، ریشه اخرنۍ برخه ده، ریشه چې د مځکې ذخیره سوې وي او خپله درې ډوله لري. یو مستقیمه ریشه وه، بل فرعي ریشه وه، بل ذخیره سوې ریشه وه. نن ورځ موږ تاسو یې وایي ساقه. ساقه موږ تاسو وایي چې دا د نبات کچیر دغه موږ تاسو یو مځکه فرض کړو، د مځکې څخه لاندینۍ برخه کې ریښه شتون لري. دغه د مځکې څخه چې لباندې راوتلی وي دغه برخه ته څه ویل کیږي؟ ساقه ویل کیږي. کوم چې د مځکې څخه لباندې راغلی وي دا برخه د نبات ساقه په نامه سره یادیږي. ساقه څو دنې سرته رسوي. ساقه موږ تاسو وایي چې د دې چې مختلفې دنې سرته رسوي، یوه دنده خو دغه ده چې د ریښې څخه مغذي مواد دی اخلي د نبات پاڼو ته، د نبات پاڼو او شاخلو ته دا دی رسوي، دا ساقه رسوي. او بل موږ تاسو وایي چې د نبات په پاڼه کې، د نبات پاڼه کې چې کوم غذایي مواد جوړیږي دا د نبات نورو برخو ته رسول هم د ساقه په واسطه کیږي. او بل موږ وایي چې ذخیره شوي مواد ذخیره هم د ساقه په واسطه سره صورت نیسي. موږ پر ساقه کې چې کله نبات منځ راځي لومړی ډول سره د ساقه هم دغسې تیغه وي، په ځکه په اول ډول سره یو کوچنی جوړښت منځ راځي، یو کوچنی تیغه منځ راځي چې دغه تیغه چې کله منځ راغله دغه د نبات هغه لومړنۍ وده کوونکې حجرې په نامه سره یادیږي. یعنې موږ وایو چې په دې کې کوم غوټۍ منځ راځي دوه ډوله غوټۍ راځي، یو چې دغه اول سر کوم تیغه راووتل دغه ته لومړنۍ غوټۍ وایي چې دا وده کوونکې ده. په دې کې نازک نازک بلګونه شتون لري کوچني، دا بلګونه خپل وده کوي او ریښې خپروي. ده دا چې دغه خپل جوړښت مخ ته بوتی ده، د دې څخه وروسته نورې پاڼې منځ راځي چې هغه ته ورسې وروستنۍ پاڼې وایو، کوم چې هغه بیا خپله میوه نیسي یا ګل کوي دغه ته وروستنۍ پاڼې ویل کیږي. او بل ورځ موږ تاسو وایي چې د ساقې ډولونه وایو. ساقه چې د خپله پر څلور ډوله ده، دغه د نباتاتو ساقه یا ډنډر چې ورته وایي د خپله پر څلور ډوله شتون لري. ساقه ډولونه، ساقه چې د خپله یو مستقیم ډول دی، مستقیم، بل چې دی افقي او فوقي دی، او بل چې دی د ځمکې لاندې،
او ځکه لاندې اول موږ وايي کوم ځکه په ترمزه کې لاندې اول تاویدون کې چکر دی دغه مستقیم شکل چې موږ تاسو د مستقیم یادونه کوو مستقیم شکل چې یادونه کوو مستقیم چې راځي هغه نباتات لکه غنم کوم چې د کوم ساقه مې راځي سیده نه ولاړ وي جوار دا مستقیم ساقه لرونکي مې راځي په افقي ډول کې مې راځي چې په افقي ډول سره خپریږي لکه ځمکنه توت کوم چې دی په افقي ډول سره د خپرېدونکي مې راځي او د ځمکې لاندې چې کوم مې راځي یعنی چې موږ ساقه چې ځمکې لاندې ذخیره شکل مې راځي هغه لکه کچالو کوم چې د ځمکې لاندې په ذخیروي شکل سره د مې راځي بل موږ تاسو وایي تاویدونکي تاویدونکي موږ وایي چې دا کوم دی که پر کوم لرګي وتړي یا کوم بل شي باندې دی ځان تاویي چار چاپېره ځان کوي د مثال موږ تاسو ویلی چې تاویدونکي یو ډول ګل دی چې هغه د عشق پېچان په نامه سره یادېږي چې پېچان خپله ګل نوم دی چې د خپله پر نباتاتو باندې راګرځي یا چمبېلی چې موږ ورته وایي په ګل چې کوم تاو راتاو جوړ ځان ته غوره کوي راځو بل موږ تاسو وایي چې ساقې په ډولونو خبرې وکړلې اوس راځو دغه د ساقې کې موږ تاسو لرګي مطالعه کوو د لرګي پر جوړښت خبرې کوو لرګي جوړښت د لرګي جوړښت د لرګي پر جوړښت کې موږ تاسو لومړنی شکل مطالعه کوو موږ تاسو پوستکی وایو پوستکی پوستکی چې د خپل موځ وايي پوستکی دو جوړښت لري یو بهرانی برخه ده بلې دنننی برخه ده پوستکی بهرانی کچره پوستکی فرض کو دره بهرانی برخه چي ده د خپل د مړو حجرات څخه جوړه شوی ده د مړو حجرات څخه جوړه شوی ده ځکه د نباتات د اوبو تفخیر څخه ساتي د مړو حجرات شدي بل د نباتات د انتان د داخله دو مخنیوي کوي او بل متسوي شي د نبات تخریب یعنی کله کله نبات زخم کیږي د غمل حجرات د نبات بهرانی برخه هغه ساتي د نبات داخلي برخه چې داخل برخه دا د کارټیکس په نامه سره دی د نبات داخل د پوستکي داخل برخه تر کارټیکس په نامه دی د کارټیکس چې موږ تاسو وایو د کارټیکس داخل د کارټیکس په سی بیا فایلوم شته لري د فایلوم سرویر بیا موږ تاسو وایو کامبیوم شته لري د کوګون داخل بیا موږ تاسو وایو چې پرکې فایلوم شته لري دغه د کمبین خارج او داخل پته خارج ته فایلوم شتون لري کمبین داخل ته زایلوم شتون لري دغه فایلوم او زایلوم د کمبین داخل شتون لري د ردی بایس کیره چې نبات پلان او ډبل کړي او د نبات په کول کې دی رول لري او دغه خپل زایلوم فایلوم چې دی انتقالي نسجونه دي انتقالي نسجونه دي کوم چې د نبات د ریښې څخه مواد اخلي د نبات طرفانه پرې هم دې اثر ته رسوي دې تر هغه ځای پرې رسوي چې دا اوس مو تاسو د ساقې درس اوس راځو مو تاسو په درېم جوړ د خبرې کوو چې موضوع ورکنه چې مو تاسو موضوع د خپل لرونکو نباتات پر جوړښت خبرې کوو هغه یو رښو مو تیر راځو ولې ساقې مو اوس ویل اوس راځو پانه وایو چې پانه څه ډول جوړښت دی او څه ډول ترکیب څه ده د پانه پر جوړښت باندې مو تاسو خبرې کوو پانه کچيري موټه شي یو پانه رسم کو دا د پانه یو شکل یا جوړښت دی پانه پانه په موږ سوای شي شین رنگ درودن کې ده خپل په ترکیب کې کلوروفیل لري دغه کلوروفیل چې نه پانه ته شین رنگ ورکړی دی تاسو ته وای پانه چې ده په نباتاتو کې غذایی مواد جوړوي نو موږ په نبات کې د غذایی پارتیکې په نامو سره هم پانه یادیږي پانه تاسو ته ورکړي چې پانه د بیلابیل شکلونه لري بیلابیل شکلونه پانه شته اوس د ناجو پانه د ستنې تور ته جوړښت لري د توت پانه جرا جوړښت لري د جوار پانه جلا جوړښت لري همدارنګه د کیلې پانه د کډل پانه هر پانه ځان ته جلا جلا جوړښت لري نو مختلف شکلونه د پانه درلودل کېده او بل پانه چې ده خپل جوړښت د نکاح سره بهراني جوړښت لوي ځخه پانه خپل دو برخې لري پانه خپل بهراني جوړښت هم څه ده دو برخې جوړه کوي ده چې یو د پانه تیغه ده دا د پانه یو جوړښت دی
یو د پانی تیغه ده د پانی تیغه دغه د لباد دغه بخته د پانی تیغه ول کیږي تیغه د لباد دغه بخته د لباد کوم شین بر شین رنگ لري دغه بر بخته دغه د لباد تیغه ول کیږي دغه د لباد دند دندې د نبات دغه برخه ته د نبات دندې ویل کیږي دندې بیا هغه برخه ته ویل کیږي کوم چې د نبات ساقه او پاڼه چې سره وصلې دغه د دندې په نامه سره یادیږي کوم چې ساقه او پاڼه سره وځي کوي دغه د دندې په نامه سره یادیږي اوس راځو بل موته چې د پاڼې جوړښت وایو چې پاڼه څه ډول جوړښت سوی ده دغه جوړښت موږ یاد کړي دا د شکل د نیمګا څخه دی چې تیغه ده او دنده دی اوس محتاج د پاڼې جوړښت وایو پاڼه چې ده د پاڼې بهرانۍ او لاندینۍ جوړښت دی دا د اپیدرمیس په نامه سره یادیږي اپیدرمیس د پاڼې دغه بهرانۍ برخه لاندینۍ او بهرانۍ برخه د اپیدرمیس په نامه یادیږي د پاڼې څخه وروسته موږ تاسې بله برخه وایو پلیسیډا دوه برخه د پلیسیډا په نامه سره یادیږي فلیسیډا بل برخه د فلیسیډا په نامه یادیږي فلیسیډا کې موږ تاسو څه شتون لري فلیسیډا کې موږ وایو چې دا فلیسیډا برخه سپنجي برخه ده د پاڼې کوم سپنجي برخه ده او په دې کې کلوروفیل هم شتون لري کوم چې نبات ته شین رنگ ورزوم کوي دی شین رنگ ورکی پاڼې ته دغه څخه وروسته موږ تاسو یو بل برخه وایو میزوفیل درېمه برخه چې ده نبات د میزوفیل په نامه سره یادیږي میزوفیل د میزوفیل برخه چې ده د میزوفیل برخه کې موږ وایو دا د پاڼې انتقالي انسایل شتون لري زایلم او فایلم په پاڼه کې دلته شتون لري دا په پاڼې کې انتقالي انسایل په میزوفیل برخه شتون لري دا غوښ ته وروسته موږ وایو د غلاندینې فیدرمیس کې موږ وایو کوچنی سوري شتون لري چې دا سوري د سټوماتا په نامه سره یادیږي سوري شتون لري چې د سټوماتا استروماتا په نامه سریشتون لري دغه استروماتا سری یو دمن چې شیدل د غازونو تبادله کاربن ډای اکسایډ اخیستل اکسیجن خارجول دا د استروماتا سری په واسطه کوم چې د پانی په لاندینی برخ کې شتون لري دغه په واسطه د صورت نیسي اله د موقعیت لري به چې موږ تاسو وايي په پانی کې رګونه دا پانی چې اوس کوم چې یو ګوره پانی خپل په جوړښت کې رګونه لري په پانی کې چې دغه په ډول رګونه شتون لري یو موږ وایو چې اصلي رګونه دي بل فرعي رګونه دي اصلي رګونه او فرعي رګونه اصلي رګ موږ څه دغه ډبل رګ چې کوم شتون لري هغه اسپانه کې دغه ته اصلي رګ ویل کیږي اصلي رګ موږ چې د پانی پر مخ شتون لري دا ډبل جوړښت دا اصلي رګ په نامه سره دي فرعي رګونه هغه رګونه دي کوم چې د اصلي رګونو څخه مېن سره غلي وي دا د فرعي رګ په نامه سره دي اول موږ وایو پانی چې دي بلابل شکلونه د رګونو د لري بلابل شکلونه د رګونو د لري چې دې رګونه مختلف ډولونه سره شتون لري یو موږ وايي موازی رګونه دي او بل موږ تاسو وايي جالمانند رګونه شتون لري موازی رګونه کوم رګونه دي موازی رګونه هغه رګونه ته ویل کیږي چې موږ په پاڼه کې فرعي رګونه او پاڼه کې فرعي رګونه او اصلي رګونه نه معلومیږي دواړه یو ډول سره موازی شکل سره مېسته راغلي وي او په جالمانند رګونه کې جالمانند رګونه کې موږ وایو چې په دې رګونه کې اصلي رګونه له فرعي رګونو څخه جلا وي اصلي رګونه په ډبل شکل سره وي فرعي رګونه په جلا جلا شکل سره خپره شوي وي چې موږ وایو د خپل دوه ډول لري چې بونې کې تاوار ته شکل دی بلې پنجې تاوار ته شکل دی بونې کې تاوار ته شکل چې وایي چې کومې پاڼې مېسته راځي هغه لکه د توت پاڼې لکه د مړی کی تاوار ته پانی دی اول د منی یا سیبانو پانی دا هم مړی کی تاوار ته پانی لري اول مو ته سوای پنجی پانی پنجی پاکا پانی چې دا موږ د کدانار پانی د ناک پانی هغه ډول جوړ لري کوم چې په جرمانه کې مې استرا زی او بل مر هم مو تاسو لرو چې هغه کې مو تاسو وای ساده پانی څه ډول دی مرکب پانی کوم نمونه دی وایسو ساده پانی دا چې موږ سره سم کړی دی دغه د ساقه فرض کو هم دغه یو ساقه ته شی پاره استول لري دغه تخپل
دغه پاڼه ورکیږي ساده پاڼه ورکیږي او مرکه پاڼه مرکه پاڼه کچیر د رګونو د دغه پاڼه چوي مرکه پاڼه هغه لکه ګلاب غوټۍ د ګلاب غوټۍ د خپل چې د مرکه پاڼه یعنی سو پاڼه سره ولسی وي چې دغه مې سره غلی وي چې دا اوس مور تاسو د نن ورځې درس راځم مور تاسو درس خلاص کوم چې مور درس څومره درس مور تاسو درس نن ډیر ساده و او لږ و نو چې دا دومره مور تاسو شیر کوله دا مور تاسو نو مثال نو سره ول چې هغه څه وښتو مور تاسو ساقه و ساقه په چې زړه بعد د بهراني بخت راوتلې ده در ساقه په نامه دی د مواد ذخیره کوي او د مختلفو برخو ته د نبات رسوي او بل مور تاسو ویل چې ساقه ډولونه ویل چې مور تاسو ډول ساقه ډولونه ستاسو مستقیمه ساقه ده او فوقی ده د ځمکې لاندې ده او بل موږ وایو تاویدونکی ده په هغه کې موږ چې مثالونه هم یادونه وکړئ بل مو ویل چې لرګي جوړښت مې یاد کړئ لرګي جوړښت بهرانۍ ودننۍ درلودی چې بهرانۍ کې موږ حجرات دي کوم چې د نبات صدمو څخه ساتي او تخریبات څخه ساتي او د میکروب داخلېدو څخه مخنیوی کوي او د وچېدو مخنیوی کوي او ځنننۍ برخه موږ تاسو ویل چې دا موږ ول په دې د کارټیکس شتون لري د کارټیکس څخه وروسته فایلوم شتون لري د فایلوم څخه وروسته کومبین شتون لري دغه څخه وروسته زایلوم شتون لري چې دغه موږ د نبات پلنېدو او د غټېدو باعث کیږي او بل موږ تاسو ویل چې پانه په جوړښت خبرې وکړې پانه موږ وایو چې دا شین رنګ جوړښت لرونکی ده چې د ټیپ کوروپل لري غذایی مواد د نبات په پانه کې جوړیږي نو دې ته موږ د پانه ته د غذا ماشین هم ویل کیږي او بل موږ تاسو ویل د پانه د شکل د نگاه څخه موږ پر دوه ډول وایو یو تیغ لرونکی وو بل دندی وو تیغه موږ ویل چې تیغ لرونکی هغه دی چې د پانه د هوار جوړښت شین رنګ لري دغه ته تیغ لرونکی جوړښت ویل کیږي او دندی هغه ته ویل کیږي کوم چې پانه او ساقه سره نسلوي دغه اتصال نقطې ته دغه دندی ویل کیږي په ځینو نباتاتو کې دغه دندی نشته هغه رغس موازی دی سره د ساقه سره وصل وي صحیح ده او بل ډول مناسب ډول چې هغه مور شکل د نکاس خو ویل مور مختلف پانه استاز دني شکل نظر ته ورته شکل لري ځینې ستنی معنی نه جوړشتونه وي ځینې د پانه د موازی پانه وي ځینې مرکه پانه وي مختلف جوړشتونه دي لري دی اوس رزو بل متاسي جوړشت ویل د پانه په جوړشت کې مور ویل چې مور بهرانه بخ د پدرمس په واسطه په څه بهرانه وړاندې نه بخ په دریس فرام سره دیږي بیا مور د پدرمس ته خلاند به خارج څخه به د ویس خلاند ترازو هغه د پولیسي د پنامه وي د پولیسي د کې سپنجي جوړښت دی او هغه کې بل متاسي ویل چې رنگ دغه شتون لري کوم روپیل شتون لري دغه څخه وروسته مور تاسو یو بل جوړښت یاد کړئ چې میزوپیل په نامه دی دی چې هغه مرون انتقالي انساج لري چې نبات غذایی مواد رسوي دغه څخه وروسته بل مور تاسو ویل چې د لاندنۍ اپیدرمیس کې مور تاسو ویل چې په دې کې دغه شتون لري سماټا په نامه کوچنی سر شتون لري چې دغه سر د غذا تبادله صورت نیسي او بل مور برګونه ویل رګونه مور چې فرایي دی بل اصلي دی فرایي چې دی مور تاسو ویل چې په اصلي څخه مېست راځي اصلي رګونه هغه ډبل رګونه د اصلي په نامه دیږي بل مور د اصلي فرایي رګو وېشت مخې رګونه په دوه ډول دی موازی دی بل مور ویل چې یو موازی رګونه بل جرمانان درګونه دی موازی رګونه مور تاسو ویل چې هغه دی چې د فرایي واسي ترمه توفیر نه کیږي او بل مور تاسو ویل چې د غره ګونه دی بل رګونه جرمانان درګونه دی چې مور ویل چې فرایي واسي جلا دی فرا اصلي ډبالي فرایي جلا رښیز دي نه اخیستي وي چې دا مور درول شتون لري دغه جرمانان درګونه چې دی مور ویل د مړک شکل وي او بل مور تاسو ویل چې د پنځه تور شکل لري د مړک شکل کې مور تاسو ویل چې هغه کې مې راځي د توت پانی دی او د مڼې پانی دی او بل په پنځه کې چې مې سره ځل کده انار پانی او ساده پانی موږ کوم دا هغه پانی ټول کېږي شوي کوم چې یو ډندر اف سات پانی سره وصل وي دا ساده او مرکه بیا چې سو پانی سره ځل کده ګول غټي دا اوس موږ تاسو نن ورځې درس دا ریو کې تاسو ده یو څه ځنې زده کړې وي او دا سره یو ګوري تر بل ساته پورې خوشاله وخت گرانو هیوادوالو د افغانستان حکومت فیصله کړې چې د کورونا وایروس د مخنیوي لپاره د پټولو رسمي او غیر رسمي تجمعاتو بندیز ولګوي د ودونو سالونو نه حمامونه تفریحي پارکونه حوضونه او د خلکو د راټولېدو نور ټول ځایونه رسمن بند شوي دي کوم تجار او سوداګر چې د دې فیصلې څخه تخلف کوي هغوی سره به قانوني چلند کیږي
استاسو ټول نه هیله لرو چې تجمعاتو ته لورتګا جدن ډډه وکړي او کچیر ډیر عجل کار و نه لري لطفا خپل کورونو کې پاتې شئ. د هلمند شریف خلګو کتا سو کې څوک په کورونا وایروسي ناروغي مشکوک وي نو لطفا خپل نږدې کلینیکونه او یا هم بوست ولایتي روغتون ته مراجعه وکړي. کولای سي چې د اړتیا په صورت کې د کورونا ناروغي سره د مبارزې اړوند لاندې ډاکټرانو سره اړیکه ونیسي. ډاکټر احمد ضیا آیات د ټلیفون شمیره 0 1 2 5. ډاکټر زکوم د ټلیفون شمیره 0 1 2 3 4 5. د ډاکټر خان محمد د ټلیفون شمیره 0 1 2 4 4. کورونا جدي ونیسي تر څو هم تاسو وژغورل سي او هم نور هیوادوال. د کرونا وایروس د مخنیوي لامل پر کور ناستوز د کوونکو او ستاسو کولای سي چې د خپل ټولګیو اړوند درسونه د ټلویزیون لارې په خپل کورونو کې تعقیب کړئ. ستاسو شونکي به د هلمند ټلویزیون لارې لشم به تر پنځم به لڅلورم څخه تر نهم ټولګي څلور مضمونونه لکه ریاضي، فزیک، کیمیا او بیولوژي تدریس کړي. وخت مه هیروئ. هر ورځ لنهو تر پاوباندې یوولس بجو او تکرار په همدې ورځ د ماپښین له دریو تر پاوباندې پنځه بجو. په یاد ولرئ چې هر مضمون دیرش دقیقې تدریسیږي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران زده کوونکو لیدونکو، خدای دې وکړي چې تر دې دمه جوړ او روغ یاست او ورځ به په خوشحالۍ سره پیل کړی وي. څنګه چې د ریاضي مضمون څلورم سات دی، زموږ تاسو نن دریم درس دی او دارنګ غواړم چې د تیر درس پاک لباندې یو څه رڼا واچوم، تاسو توجه ورته راړو. ګرانو زده کوونکو، په تیر درس کې موږ تاسو پر تجزیه باندې بحث وکړ. د الجبری فادو تجزیه مو وویل چې تجزیه چې وه اول مو دغه ډولونه چې راځو را شروع کړو. اول د ګډ فیکټور له مخې وه هغه افادې چې مثال موږ تجزیه کوو ګډ فیکټور ولري. مثال کې زه یو مثال ورته ولیکم، 2x - y - -8xy. پکه چیر داسې یو بنیام یو دوهاده جمله ولرو غواړو چې دا افاده تجزیه کړو نو مساوي بسو. لومړی ځل ګورو چې په دې کې دوه مشترک دي. دوهم ځل ګورو چې مجولات x دی y دی، کوچنی ترین توان x دی او بل y دی. ضرب قوس شروع کوو، دا راخلو په دا فیکټور باندې وشو، دوه د دوه باندې یو رسیږي. ایکس مربع چې په ایکس باندې وویشي یو ایکس ورسی، او وای مربع چې په وای باندې وویشي یو وای. همدارنګه منفی راځو په خپل ځای باندې لیکو، اته راخلو په دوه باندې وشو سلور رسی، او ایکس د ایکس سره ځي، وای د وای سره ځي. نو وای چې دوه ایکس وای او ایکس ضرب ایکس وای منفی سلور، د دې افاده باندې یو ګډ فیکټور یې همدغه دوه ایکس وای دی. دا فائدہ ست جسول دوم مرحله چې موږ تاسو کار وکړه د مطابقت په اساس تجزیه وا، چې مطابقت پر اساس افاده څنګه تجزیه کو. متاسې مطابقتونه مختلف ډولونه لري. هغه مطابقت څخه موږ استفاده وکړه ا مربع منفی ب مربع. دا مطابقت کچيري مشاره تجزیه شکل ولیکو، ا جمع ب ضرب ا منفی ب. دا مطابقت په دا شکل باندې تجزیه کړي. مثال موږ د سر مهم یو مثال هم وویل. مثال وایي چې 25x - -46y. کله چې وغواړو دغه افاده تجزیه کړو نو راځو ګورو چې 25 چې دی تجزیه کوو، 5 5 25 5 نیسو، ایکس مربع دی نو لیکو چې 5x ٹھول مربع. همدارنګه -46y - -46 نیسو، وای هم مربع دی، وای نیسو کول مربع. یعنی 45 - 46 او 5 5 25 ایکس پیکس ایکس مربع. نو لیکو چې دا ا مربع سوالا، دا منفی ب مربع سوالا. دا مطابقت چې تجزیه کوو داسې دی، ا منفی ب ضرب ا جمع ب. همدارنګه دا ا ده دا ب ده، نو وایو چې 5x - -46y ضرب
پنځه اکس منفي شپږ وای. نو وایو چې پنځه اکس مربع منفي شپږ دېرش وای مربع افاده په دوو قوسونو باندې تجزیه شوله چې پنځه اکس منفي شپږ وای همدارنګه پنځه اکس منفي شپږ وای راله. د یوه علامه مثبت د یوه علامه منفي راځي. نو دا درېیم ډول تجزیه وه. همدا درېیم ډول تجزیه چې ده هغه د ګروبندي پر اساس باندې وه چې موږ تاسې ګروبندي په اساس باندې تجزیه وکړو. ګروبندي مثال لیکو چې اکس مربع منفي پنځه اکس منفي درې مثبت درې. که غواړو چې دغه افاده تجزیه کړو نو دا ګورې یو ترینیم دی یو درې حده ده. نو وایو چې اکس مربع منفي دوه دوه اکس مربع منفي دا تجزیه کوو دوه اکس دا پنځه اکس تجزیه کوو دوه اکس منفي درې اکس او منفي مثبت درې. په دې کې وینو چې دوه اکس مشترک نیسو دوه اکس دلته اکس پاتې کېږي. دلته دوه اکس چې مشترک ونیسو منفي یو پاتې کېږي. همدارنګه دلته منفي درې اکس مشترک نیسو کله چې درې مشترک دلته پاتې کېږي یو دلته پاتې کېږي منفي یو منفي اکس پاتې کېږي. وبخښئ دلته درې مشترک نیسو اکس منفي یو. وینو چې په دې افاده کې مشترک چې دی یو اکس منفي یو او اکس منفي یو په دواړو افادو کې مشترک راغلی دی. نو د ګروپندي پر اساس باندې دوه اکس منفي درې ضربې دغه دواړو قوسو څخه یو قوس انتخاب وو. دا افاده د ګروبندۍ پر اساس باندې وه. درېیم ډول تجزیه داسې وه. نو موږ تاسو د تیر درس باندې په دغه درې عنوانونو د تجزیه باندې مکار وکړئ. همدارنګه په کتاب کې سوالونه دي تاسو به هغه د ځان سره کتلي وي هغه به هم ضرب کړي وي هغه به هم تجزیه کړي وي. نو بیا هم ویله ده چې تاسو خپل قلم کتابچه فعلاً د ځان سره ولرئ او هغه سوالونه چې راځو تاسو هغه په ښه توګه نوټ کړئ او بالاخره خپل مشکلات په دغه درس کې چې لرئ حل شي. نو دا د تیر درس یو مرور یو ارجاوي وه. نو همدارنګه اوس راځو ګرانو زده کوونکو زموږ نننی درس چې دی د کتاب د یو سلو درې دېرشمې صفې څخه شروع کیږي تر یو سلو څلور دېرشمې صفې پورې دی. موږ تاسې نوی عنوان چې دی د افادو ضرب دی. کله چې موږ وغواړو افادې د بل سره ضرب کړو تاسو جمع او منفي تاسو په اتم ټولګي کې ویلي دي ضرب او تقسیم یې په نهم ټولګي کې تاسو سره ارائه کوو. نو راځو اول وایو د افادو ضرب. د افادو ضرب کله چې وغواړو افادې یو د بل سره ضرب کړو که هغه مونم وي که بنیام وي که ترینیام وي یعنی که یو هدی دو هدی درې هدی نو تاسو باید یو لاندې یو څو شیان باندې نظر ونیسئ. په افادو په ضرب کې لومړی باید څه وکړو. کله چې غواړو الجبرې افادې یو د بل سره ضرب کړو لومړی علامه ضربو. علامه ضربو علامه ضربو. دوهم کم کار چې ترسره کوو ضریب ضربو. ضریب ضربو. دریم چې کوم کار ترسره کوو د طاقت د قوانینو څخه استفاده کوو یعنی کوم افادې چې په الجبرې افادو کې راځي طاقت قوانینو څخه مثلا اکس په اکس کې ضربو د اکس توان دوه د بل اکس توان درې دی. نو د ضرب په وخت قاعدې مساوي دي توانونه جمع کیږي. دریم مشابه مشابه حدونه سره جمع او تفریق کوو. کله چې په افادو کې علامه ضرب سوله ضریب ضرب سو طاقت قوانین څخه استفاده واخیستله کله چې مشابه حدونه راله یو د بل سره جمع او تفریق کوو. که چیرې جمع کېدل جمع کوو که تفریق کېدل سره تفریق کوو. مثال لازو اوس د دې کله چې غواړو د افادې د بل سره ضرب کړو لومړی مونم په مونم کې ضرب وو. مونم ضرب مونم یعنی یو هده ضرب یو هده. مثال لومړی مثال دی کله چې وغواړو یو یوه هده افاده په بلې یو هده افادې کې ضرب کړو لاندې ډول عمل ترسره کړو اکس مربع وای مربع فرزن زائد ضرب منفي درې اکس پتوان د درې وای پتوان د درې زائد پتوان د پنځه.
کو غواړو چې دغه افاده سره زر کلمړي زر موږ ول علامه زرغو کما د چالامه ونری علامه مثبت ده مثبت زر به منفی منفی لمړي اصل عملی سو وای چې درې سلور دولس وای چې دولس ایکس پتوان د دوه دی ایکس پتوان د درې دی د زر په وخت کې قاعده مساوي دي توانونه سره جمع کی ایکس پتوان د پنځه راځي وای پتوان د دوه دی وای پتوان د درې دی وای پتوان د پنځه کیږي زید پتوان د یو دی زید پتوان د پنځه دی د زر په وخت قاعده مساوي دي زید پتوان د شپږ راځي موږ وایل سو چې یو حدا افادوم په یو حدا افاده کې زر کړ همدارنګه دوم مثال کله چې موږ وغواړو چې مونم په بنیام کې ضرب کو یعنی په دوه حده افاده کې ضرب کو مثال لکه څنګه دوه مثال دی وایو چې شپږ ایکس مربع بی ضرب پنځه ای بی منفی شپږ ایکس مربع بی کله چې وغواړو یو حده په دوه حده کې ضرب کو نو لومړی څه کوو همداسې د دغه اصل څخه بیا هم استفاده کوو وایو چې شپږ پنځه دیرش ایکس پتوان بل ایکس دلته نشته دا خپل ایکس مربع هم دلته ورسره لیکو ای بی یو ده ای نشته دلته بیا ای نشته بیا نو لیکو چې بی مربع ای همداسې مثبت ضرب منفی منفی شپږ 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 دیرش ایکس دلته دوه دی دلته هم دوه دی زر په وخت کې قاعده مساوي دي توانونه جمع کیږي سلور راځي دلته هم بی لرو دلته هم بی لرو دا بی پتوان دی یو دغه یو د بی مربع کې نو موږ وایو چې یو حده مو په دوه حده افاده کې ضرب کړل همداسې کله چې په درې حده افاده کې ضرب کو درې حده مثال درې مثال دی راځو نشته کو اے بی مربع منفی دوه اے بی مربع ضرب نوشته کوی درې اے مرا پتوان د سلور منفی ای بی وغواړو چې دغه دوه حده منفی درې اے سره ضرب کو غواړو چې دغه دوه افاده د بل سره ضرب کو دا دوه حده ده دا درې حده ده بیا هم دغه ډول اصل څخه استفاده کوو امداشان کله چې وغواړو دوه حده افاده په درې حده افاده کې ضرب کو یا درې حده په درې حده کې ضرب کو یا څو حده په څو حده کې ضرب کو لومړی ځل د پاره به تاسې علامه ضرب وو د دویم ځل د پاره ضریب ضرب وو د درېیم ځل د پاره د طاقت قوانینو څخه استفاده کوو کله چې د ضرب په وخت کې ټول د ضرب په وخت کې د قاعدې سره مساوي وي توانونه جمع کیږي همدارنګه کله چې دا درې مرحلې ختم سولې څلورمه مرحله چې ضرب خلاصو ګورو چې په دغه ګډ زنځیر کې په دا مشرح شحل کې کم شان چې دی جامو من په کېږي مشابه حدونه دي دا مشابه حدونه یو د بل سره جمع تفریق کوو مثال تاسو اوس درې مثال ته متوجه سي ګورو چې دوه حده په درې حده کې ضرب وو دوه حده افاده په درې حده افاده کې ضرب وو نو لومړی ځل د اول حد راخلو په دې درې سره حدو کې ضرب وو وایي چې یو درې هغه درې اے پتوان د سلور بی لیکو دلته ان بی نشته نو وای چې بی اے پتوان د سلور راځي او اے دلته یو ده یو دې سره جمع کی دا کیږي 15 دلته هم بی لرو دلته بی نلرو بی مربع په خپل پالو سره انتقال کیږي همداسې مثبت ضرب منفی منفی اے چې په اے کې ضرب کو اے مربع راځي کله بی مربع ده چې د اے بی سره ضرب کو بی مقاب کیږي ځکه چې دا دوه ده یو ده نو درې رااله مثبت ضرب منفی منفی درې یو درې اے چې په اے کې ضرب کو اے مربع بی مربع همدا لومړی حد خلاصو اوس راځو دوم حد په دریم حد کې په دغه ترینیم کې ضرب وو مثبت ضرب منفی منفی دوه درې شپږ کله چې اې راخلو په اې مربع کې ضرب کو اې په توان د شپږ کیږي همدارنګه بی په خپل حال سره راځي ځکه بل حد نه لري چې بی ور سره جمع شي ضرب سي مثبت ضرب منفی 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 ضرب منفی مثبت دوه یو دوه اې په توان دوه دلته لرو یو دلته لرو درې کیږي او بی په توان د درې راځي ځکه چې دوه دلته لرو یو دلته لرو د توان یو د توان دوه دی نو بی په توان د کیږي د درې منفی ضرب منفی بیا کیږي مثبت درې دوه درې شپږ اے په توان د درې بی مربع اوس دا یو مشاره شکل دی یو زنځیري شکل دی ګورو چې په دې کې مشابه حد وجود لري کیا دلته لرو اے پتوان د پنځه بل دوار اے پتوان د پنځه نه لرو دلته لرو اے مربع بی مکعب بل اے مربع بی مکعب چیرې ده اے مربع بی مکعب اے مربع بی مکعب بل حد نه لرو اے مربع بی مربع
بل داسې حدم نه لرو، نو وایي چې په دې حد کې مشابهت وجود نه لري. نو دا دوهده افاده مو په دوهده افاده کې ضرب کړه. همدارنګه څلورم مثال ته که چیرې راسو، کله چې ضرب کو چې ایکس جمع اے ضرب ایکس جمع بی، وینو چې دا یو دوهده ده، په دوهده کې ضربو ایکس په ایکس کې ایکس مربع، د دې توانم یو، د دې توانم یو، د ضرب په وخت قاعدې توانونه جمع کیږي دوه راله. ایکس راخلو په دې کې ضربو مثبت ایکس بی. همدارنګه دا حد مو په دې دواړو افادو کې ضرب کړه. اوس اے راخلو په دې دواړو افادو کې ضربو، نشته کو اف ایکس کې راځي اے ایکس، وینو چې بی راخلو په ایک مثبت ضربی مثبت مثبت راځي اے بی. همدارنګه مساوي ایکس په توان د دوه. اوس ګورو چې دلته مشابه حدونه وجود لري. په دې کې تاسو وینئ چې مثال ایکس چې ده په دواړو کې مشترک دی. ګروبندي تجزیې څخه کار اخلو، ګورو چې دا اے لري جمع بی جمع اے بی، وینئ چې یو ترونیم لاسته رالی. دا یو ترونیم لاسته رالی، که وغواړو چې دغه ترونیم تجزیه کړو، نو موږ که وغواړو دغه ترونیم بیرته تجزیه کړو، ایکس مربع ایکس ضرب اے جمع بی جمع ای بی، د دې ترونیم تجزیه ایکس جمع اے ضرب ایکس جمع بی راځي. نو وینو چې دغه درې حده په دغه دوو قوسونو باندې تجزیه سوله. اوس کله چې د پورته فعالیتونو څخه ګورو چې دا یو ترونیم دی، د دې ترونیم د تجزیې دپاره موږ تاسې عمومي فرمول هم لرو چې ایکس مربع جمع اس ایکس جمع پی. دا هم وینو چې یو درې حده ده، یو ترونیم دی چې دې جواب څو راځي. وایي چې اس چې دی له سم څخه اخیستل شوی دی چې معنا یې جمع ده. همدارنګه پی چې ده، پی د پروډکټ څخه اخیستل شوی دی، پروډکټ چې معنا یې ضرب ده. یعنی داسې لیدل کېږي او دغه ترونیم کې دوه شیان ولیدل سوله. کله چې موږ دوه عددونه پیدا کړو، جمع سو اس په لاس راکړي او ضرب یې کړو پی په لاس راکړي، دا به کم دوه عددونه وي. نو غوراځو چې دغه ترونیم باندې باسو. بیا هم د ترونیم تجزیه ده، ترونیم تجزیه دا هم دریم نوع تجزیه ده، څلورم نوع پنځم نوع تجزیه ده چې تاسو یې ترسره کوئ. ایکس مربع جمع اس ایکس جمع پی. همدارنګه بعضې وخت دلته اے هم راځي، اے اس او پی ثابت عددونه دي، عددونه دي. همدارنګه ایکس مربع جمع اس ایکس جمع پی، په دې کې اس چې دی له سم څخه اخیستل شوی دی، متاسف مخکې باس وکړه چې جمع ته وایي. همدارنګه پی چې ده د پروډکټ څخه اخیستل شوی ده، پروډکټ چې معنا یې ضرب ده. نو اوس په یو سوال کې وایي تاسې داسې دوه عددونه پیدا کړئ چې ضرب یې کو پی سي او چې جمع یې کو اس سي، هغه به کوم دوه عددونه وي؟ هغه دوه عددونه په اصل کې اے او بی دي. هغه عددونه په اصل کې اے او بی دي. اس مساوي کیږي اے جمع بی، همدارنګه پی مساوي کیږي اے ضرب بی. هغه دوه عددونه چې دي اے او بی دي. کله چې ضرب کو پی په لاس راکړي او کله چې جمع کو اس په لاس راکړي. همدارنګه دا فرمول چې دي دوه حالات لري، دا فرمول دوه حالات لري. یو حالات کې دا ده کله چې اے مساوي له یو سره سي، او همدارنګه کله چې اے خلاف د یو وي، یعنی مثال نور قیمتونه واخلي دوه درې همداسې نور. نو اوس موږ حالات هغه حالات مطالعه کوو چې اے مساوي له یو سره ده، اے مساوي له یو سره ده. د سوال مثال لرو، ایکس مربع جمع ایکس ضرب اے جمع بی جمع ای بی، دا مساوي کیږي له څه سره؟ همدارنګه راځو که چیرې د دې په اړه باندې یو مثال حل کړو، تاسو مثال ته توجه وکړئ. دا فرمول توضیح او تشریح سو.
دا ته یو ترونیم دی د ترونیم د تجزیه د فارم ورغړو دا ترونیم په دوه قوسونو باندې تجزیه کو همدارنګه دا چې دوه د دونو پیدا کو چې جمع کو اس ولا سره کیو چې ضرب کو پی پلا سره کی هغه به کم دوه د دونی نو دا په مثال کې به تاسو په شتوګه سر لیدلای سي او هم خص مشکل پکې حلی مثال شته کو x مربع جمع 15x جمع شپش وینو چې د ترونیم د غړ د ترونیم په اسانه توګه تجزیه کو نو رازو د شپش تجزیه کو شپه داسې ډول تجزیه کو چې جمع یې کو 15 سی او چې ضرب کو درې سی هغه درې او دوه دی چې دوه درې شپش دوه جمع درې 15 نو دا راخلو د x په ځای باندې وزه کو نو لیکو د دې ځای څخه x مربع جمع 2x جمع 3x جمع شپش اوس د ګروپ باندې د تجزیه په اساس ګورو چې په دې کې x مشترک دی دلته هم x نشته کو دا x مربع ده یو x د قوس مختلف کو یو داخل د قوس کې راځي جمع 2 په دې کې هم x مشترک ده 2 ضرب په دې کې وینو چې 3 مشترک نسو مثبت 3 3 چې مشترک وي په دې کې x دلته په دې کې 2 3 شپږ نو 3 مشترک ونیون جمع 2 پاتې سو نو وایو چې اوس د ګروپ باندې د تیزی پر اساس باندې داسې لرو چې x جمع 3 ضرب x جمع 2 نو وایو چې دا افاده په دوه قوسونو باندې تجزیه سوله دا افاده په دوه قوسونو باندې تجزیه سو x جمع 3 ضرب x جمع 2 همدارنګ دوم مثال کله چې وغواړو د دې په اعتبار دوم مثال ام حل کو د کتاب یو سوال ترازو چې ویلې د x مربع جمع سلور x جمع 3 واره وې دا افاده تجزیه کوي مور دا درې داسې ډول تجزیه کوو چې جمع یې سلور سي او چې ضرب سي درې سي هغه څو ده هغه یو او درې ده کله چې جمع کو سلور کړي کله چې ضرب کو درې راځي نو وایي چې د x په ځای باندې همدغه قیمتونه وزه کوو نو وایي چې x مربع جمع x جمع 3x جمع 3 د کې x مشترک نیسو x پاتې کیږي x چې ونی سي یو پاتې کیږي همداسې جمع دلته درې مشترک نیسو دلته پاتې کیږي x دلته پاتې کیږي یو یعنی اوس بیا هم د ګروپ باندې د تجزیه لمخې لیکو چې x جمع 3 دا دواړه قوسونه عین شی دي د دواړو قوسو څخه یو قوس انتخابو x جمع یو نو موږ وایلی سو چې دغه ایفا درې حده په دوه قوسونو باندې تجزیه سوله مساوي کیږي x جمع 3 ضرب x جمع 2 او بخشي x جمع 3 او x جمع یو همداسي ګرانو زده کوونکو راځو د کتاب ته سوالونه هم زیات دي تاسو خپل قلم او کتابچه د ځان سره ولري او هغه سوالونه چې په کتاب کې دي په تمرین کې دي تاسو کولای شئ دغه سوالونه د ځان سره وګورئ حل کړئ او ضرب کړئ همدارنګه بیا هم راځم د دې ترونیم تجزیه ته د کتاب یو سل دو دیشم او یو سل څلور دیشم مخ موضوع ده چې د ترونیم تجزیه دا پنځم نو تجزیه ده د دې ترونیم اصلي شکل ax مربع جمع sx جمع p ده په دې کې a s او p چې دي ثابت عددونه دي یعنی قیمتونه اخیستلی سي تاسو په مثال کې ولیدل همدارنګه د فرمول کدا سي نشته کو چې sx مربع جمع sx جمع p یعنی دغه اس چې دی لسم څخه خسر شوی دی چې معنی چې دا جمع ده یعنی باید داسې دوه د دونه پیدا کو چې هغه سره جمع سي همدارنګه پیچ ده د پروډکټ معنی مدا پروډکټ ضرب ته وای نو داسې دوه د دونه به پیدا کو چې هم جمع کو پی سي او چې ضرب یې کو هغه هم اس سي نو تاسو راځو د دې موضوع مثال ته د ترونیم دوه بخښ لري کله چې ا ا مساوي له یو سره نو یعنی ا یو وی x مربع ضرب یو وی نو اوس راځو مثال ته د دغه اړوند فرمول په اکله مثال لرو x مربع جمع 15x جمع شپش و دا شپش دا ستای ځکو چې جمع یې کو 15 سی او چې ضرب یې کو شپش سی هغه 2 او 3 دی نو کوای سو چې په اسانه توګه نوښتا کو د 15 په ځای 3x لیکو او 2x لیکو چې جمع یې کو بیرته 15x کیږي او کله چې ضرب کو شپش کیږي نو راځو دا په مشرح شکل لیکو کله چې په مشرح شکل مو ولیکل نو اوس لته x مشترک نیسو
ایکس پکښې مشترک نیسو. کله چې مو ایکس مشترک ونیوئ فیکټور مو ونیوئ دلته پاتې کیږي ایکس دلته ایکس یعنی خو تک دوه پاتې سو، یعنی دوه ایکس راواخله په ایکس یې وویشه ایکس اقتصاریږي دوه یې پاتې کیږي. همدارنګه دلته درې مشترک نیسو، کله چې درې مشترک ونیسو دلته پاتې کیږي ایکس. همدارنګه هلته شپږ دي په درې ویشو دوه ورسي. نو ګورو چې د ګروبندۍ د تجزیې له مخې دغه دواړه قوسونه عین شی دي، سره مساوي دي. د دغه دوه قوسو څخه یو قوس انتخابو د ضرب په حالت کې، د ضرب په شکل لیکو، او د دې ضریب ایکس ده او د دې ضریب درې ده. نو موږ وایو چې دغه افاده په دوه قوسونو باندې تجزیه سوله. همدارنګه دوم مثال یو بیا هم ګورو چې ایکس مربع جمع څلور ایکس جمع درې. یو بل مثال هم مشترک کړی، غواړو چې دا مثال تجزیه کړو. درې درې داسې ډول تجزیه کوو چې جمع څلور سي او چې ضرب سي درې سي، هغه خپله یو او درې ده. جمع یې که څلور راځي، ضرب یې که درې راځي. نو وایو چې ایکس جمع یو، داسې په لاندې توګه هم ویلی سو، ایکس جمع یو ضرب ایکس جمع درې، کوایس په لاندې توګه هم وایو. نو دا دوه مثال راځو درېم مثال ته. د کتاب لومړی سوال دی نوشته کړی دی، د کتاب صفحه یو سلو څلور دیرشمه ده، نوشته دی ایکس مربع جمع دولس ایکس جمع دو دیرش، دا مساوي کیږي له څه سره. غواړو چې دغه درې حده په لنډ ډول تجزیه کړو. نو تاسو کولی شئ چې دو دیرش لیکئ، دو دیرش په دوه حده داسې تجزیه کوئ. اوس دو دیرش کوای سو چې وایو چې دوه ضربې دوه ضربې اتلس، کوای سو چې دوه ضربې شپاړس هم دو دیرش کیږي، اما بیا دولس په لاس نه راکوي. نو کوای سو چې داسې ډول تجزیه کړو چې اتس اته او څلور، کله چې اته او څلور سره ضرب کړو نو کیږي دو دیرش، او کله چې اته او څلور سره جمع کړو نو کیږي دولس. نو موږ ویلی سو چې هغه کم دوه عددونه چې ضرب یې کړو دو دیرش سي، او چې جمع یې کړو دولس سي، هغه دوه عددونه یو اته ده او بل څلور ده. نو موږ ویلی سو چې دغه افاده داسې ډول تجزیه کړو چې ایکس مربع جمع څلور ایکس جمع اته ایکس جمع دو دیرش. کوای سو د ګروبندۍ د تجزیې له مخې اوس دا ایکس پکښې مشترک نیسو، کله چې ایکس مشترک نو پاتې کیږي ایکس، اته مشترک نیول ایکس پاتې سو جمع دو دیرش راخلو په اتو یې ویشو څلور رسي، نو څلور اته مشترک نیولې څلور یې په قوس کې راځي. نو ګورو چې دا دواړه قوسونه د ګروبندۍ د تجزیې له مخې سره مساوي دي. نو وایي د دغه دواړو قوسو څخه یو قوس پکښې مشترک نیسو، ایکس جمع څلور ضرب د دې ضریب ایکس دی، جمع دا مشترک نیولې دې ضریب اته دی. نو وایو چې دا په دغه دوه قوسو باندې پورتنی ترنیم تجزیه سو. همدارنګه کولی سو چې دوه مثال د کتاب حل کړو. نوشته کړی دی وایي ایکس مربع منفی درې ایکس منفی اته ویشت مساوي کیږي له څو سره. ګورو چې دلته اته ویشت راغلي دي. یو شی باید زده کوونکو باید په باندې نظر ونیسو، کله چې په دې فرمول کې ایکس مربع منفی اس ایکس جمع پی، بعضې وخت د اعدادو علامې منفی راځي. کله چې اس منفی وو، کله چې په نظر اس، کله چې اس منفی وو اند اس علامه منفی وه، په دې صورت کې عددونه دواړه منفی دي. په دې صورت کې عددونه منفی دي دواړه، یعنی کم دوه عددونه چې راځي هغه منفی دي. او کله چې پی منفی وه، کله چې پی منفی وه، مثال دلته ګورو چې پی منفی ده ام اس منفی ده، نو دواړه لوی عدد چې بیا دی لوی عدد منفی دی، لوی عدد مثبت دی، کوچنی عدد منفی دی. بیا اوس مثال تاسو سوال ته داسې توجه وکړئ، غواړو چې دغه اته ویشت داسې تجزیه کړو چې جمع یې کړو منفي درې په لاس راکړي او چې ضرب یې کړو اته ویشت دي، هغه څو دي؟ هغه اوه څلور اته ویشت، اوه څلور اته ویشت. اوس خو وینو چې ضرب یې کړو عدد په لاس راکړي ام منفي نه دي، نو په دې ځای کې څه کوو؟ لوی عدد منفي نیسو. کله چې اس او پی دواړه منفي وه، نو لوی عدد منفي نیسو. اوس دا مثبت ضرب منفي منفي، کوچنی عدد مثبت نیسو،
مثبت ضرب منفی منفی او همدارنګه وسلور اتیوش مثبت ضرب منفی منفی رااله کله چې منفی وو د مثبت سلور سره جمع کوم منفی درې پاتې کیږي. نو موږ وایو چې سوال صحیح ده، دغه کوم دوه عددونه دي چې ضرب یې کو اتیوش سي او چې جمع یې کو منفی درې سي، هغه دوه عددونه سلور او ودي. نو ویلی سو چې ایکس مربع منفی سلور ایکس جمع سلور ایکس منفی و ایکس منفی اتیوشت. اوس په دې کې د ګربندۍ تیزی له مخې بیا هم مشترک ایکس نیسو. کله د قوس مخته ایکس یو مشترک ونیسي، یو ایکس په داخل قوس کې پاتې کیږي، دلته جمع سلور پاتې کیږي ځکه ایکس مو مشترک پکښې نیولی ضربې. دلته بیا منفی و مشترک نیسو، کله چې منفی و مشترک ونیسو پاتې کیږي ایکس. دلته دا علامه به مثبت ونیسو په دې خاطر چې مثبت ضرب منفی پس که چیرې منفی ونیسو بیا دا علامه په مثبت باندې اوړي. نو دلته څو مشترک نیسو؟ سلور. نو ویلی سو چې دا دواړه قوسونه یو د بل سره د ګربندۍ تجزیې له مخې مساوي راله. نوویشته کوو چې ایکس جمع سلور ضربې ایکس منفی وه، دا افاده په دوو قوسونو باندې تجزیه شوله، دا ترونیم په دوو قوسونو باندې تجزیه شو. همدارنګه راځو دریم مثال ته، ایکس مربع منفی پنځه ایکس جمع شپږ. ګران زده کوونکو، تاسو کولی شئ چې دا سوال په بله طریقه هم حل کړئ. یو قاعده ده د دیکارت د قاعدې په نامه ده، کولی شئ د دیکارت د قاعدې په شکل دا سوال حل کړو. دلته په دې ستون کې په دغه خوا کې د ایکس ضربونه لیکو، ایکس او ایکس لیکو، دې خوا ته دوه او درې لیکو، لاندې معادله نشته کو، ایکس په ایکس کې داسې ضربه وو ایکس مربع، همدارنګه دا داسې ضربه وو دا داسې ضربه وو، دا چې په دې کې ضرب کو درې ایکس کېږي، دا چې په دې کې ضرب کو دوه ایکس کېږي، دا دواړه سره جمع کوو دا پنځه ایکس راځي، دا دواړه ضربه وو دا شپږ راځي. ګورو چې علامه مثبته ده ولې د دې علامه منفي ده. نو موږ څه کوو؟ تاسو دواړه دا علامه هم منفي راولو، دا علامه هم منفي راولو، منفي منفي مثبت دوه درې شپږ، کولی شو چې مثبت ضرب منفي درې ایکس او دچ په دې کې ضرب منفي دوه ایکس چې جمع کو سوال برابر سوال ست کوي. نو موږ د دې سوال ته زیاده فاره دوه قوسونه داسې داسې د ضرب په شکل باندې لیکو، یو ته وایو ایکس بل ته وایو منفي دوه، دې خوا ته ایکس نشته کو، د دې ایکس منفي درې جذر نشته کو منفي دې، په اسانه توګه تجزیه شو. کولی شئ تاسو دغه طریقې څخه هم کارت واخلئ، دې طریقې ته د دیکارت قاعده ویل کیږي. ګران زده کوونکو، زموږ تاسې نننی درس چې دریم درس و د ریاضي مضمون د نهم ټولګۍ د یو سلو درې دېرشمې صفې څخه تر یو سلو څلور دېرشمې صفې پورې پای ته ورسېدی. همدار خوشحاله یو چې تاسو زموږ درسونه ګورئ او بالاخره یو څه زده کوئ، خپل د ځان لپاره ځان شخصیت جوړوئ. په آینده کې تاسې د افغانستان تاسو زموږ تاسو ضرورت لري، نو باید هڅه وکړو، ګورو چې مادن لرو، ذخایر لرو، هر څه لرو، اما د علم کمی دی. کله چې علم ولرو هر څه به پیدا شي. ساس توجه څخه یوه دنیا مننه.